نو د نبی علیہ السلام ظاهري اوصاف سو علماء کرامو لیکلی دي او د احادیثو قرانات شمائل ترمذی کې شته، په نورو کتابونو کې هم شته چې حضور پاک خدای پاک ډېر ښکلی پیدا کړی. یو بیبي د ام معبد اوی چې ما پیغمبر علیہ السلام ته کتلی دي، وی قسم دی که د حضور پاک نه خشته او ښکلی انسان ما په خپله زندګۍ کې لیدلی دی. خشته او ښکلی انسان د قد نه ډېر اوږد او نه ډېر لنډ دی، ډېر اوږد هم په معاشره کې ښه نه لګي. دا نه چې ګنې دا اوږد وجود د پیغور شی دی، پیغور به چاته نه کوي، دا خو خدای سړی پیدا کړي، څوک یې لوړ پیدا کړی دی او څوک یې لنډی پیدا کړی. پیغور به بالکل چاته نه کوي، دا ولې په شریعت کې منع دی. لیکن دا اوږد وجود قد دا په معاشره کې ښه نه لګي، ښکلی نه لګي، او چې څوک ډېر لنډي وي دا لنډوالي په معاشره کې ښکلی نه لګي. نو صحابه کرام لیکي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم درمیانه وجود، نه ډېر اوږد او نه ډېر لنډ دی، نه ډېر سرب او نه ډېر نری. بعض انسان د وجود نه ډېر نری وي او بعض ډېر سرب وي. پیغمبر علیه السلام داسې نه سرب او نه نری. ویښته مبارک د نبی علیه السلام څنګه ویښتې تک تور ویښتو، د وفات نه لږ غوندې مخکې یو څو ویښته پکې سپین پیدا شوي، هغه هم صحابو شمېرلی دي. داسې به یې نه شمېرل چې یو دوه درې ورته به یې کتل او نیغ نیغ چې وګورو چې دا څومره دي او خپلې اندازې یې غښتې دي. نو چا 14 یاد کړي چې 14 ویښته پکې سپینو، او چا 40 یاد کړي دي، چا 20 یاد کړي دي. دی په ګوتو شمېرلي نه دي، خپلې اندازې یې لګولې او یې لږ سپینوالی په دې سنو مبارکو کې دی کې دا چې کوم سپین ویښتو دی په دې سنو کې لږ غوندې سپینو. نو یو صحابي دې تپوس وکړو، اراکه شبت یا رسول الله، د خدای رسوله ته خو ما ویښته دې سپینې شو، ویښتو کې دې سپینوالی مونږ ولیده. وی شیبتنی هود واخواتها، دا یو څو صورتونه دي، صورت هود او هغې سره ملګري صورتونه. وی دې سپینګیرې کړم، دې راکې سپین ویښته پیدا کړل. ولې؟ ځکه هغې کې د قیامت درنې درنې نښې دي، د قیامت به څنګه راځي او بیا به الله د امت سره څه کوي. نو دغه درنې درنې خبرې دي. وی دې راله ویښته سپین کړل. نو دا چې کم سپین ویښتو نو دا په دې سنو کې او د دې لاندې روزې نه لاندې چې دا اوله غوندې ګیری په دې کې یو څو سپین ویښتو. نور تر وفاته پورې د حضور پاک مبارک ټول ویښته تک تورو او د سر ویښتې هم تک تورو او سر کې یو څو سپین ویښتو. بی بی عایشه صدیقه فرمایي چې کله به یې سر غول کړ او ګومن به یې پکې وواله نو پکې غیب شو، پټ به شو، او چې کله به بیا لږ وخت تیر شو نو معمولي و پکې ښکارېدل. د ویښتو مقدار یې څونه او د ویښتو کیفیت یې څنګه. نو ګورې صحابه لیکي وی نه ډېر نیغ و، بعضې ویښته دا ډېر نیغ یې نیغ او نه ډېر ګلګوچي و، لکه د دې حبشانو دا ویښته ډېر زیات ګلګوچي وي، ګومند هم پکې نشي والی کېدی. ویښتې اوږدو او لږ لږ خمونه پکې و، معمولي پیچونه دا پکې و، داسې یو شان شلغشي اوږده داسې نو، او نه بالکل ګلګوچي داسې هم نو. اوږده ویښتو معمولي پیچونه او معمولي تونه پکې و، لکه زمونږ د دې خلقو عام ویښته هم دغسې وي. ګومنځ یې کې نو اوږده شي چې ګومنځ ته یې لرې کې نو بیا دا څوکې داسې لږې لږې راغونډې شي. دقسې اندازه ویښتو د حضور پاک. د سر ویښته به یې وڅومره تقریبا، نو علماو په مختلفو اندازو ذکر کړي. په عامو حالاتو کې به د نبي علیه السلام د سر مبارک ویښته لمه دې ته وایي چې د دې سطح پورې وي، د غوږونو نه لږ اوږده، د غوږونو د پوسکو نه او اوږو ته به نو رسېدلې، او کله اوږو ته هم رسېدلي د هغې ته بیا وفره وایي چې اوږو ته ورسېږي، او په بعضې حالاتو کې به د غوږونو د پوسکو پورې هغې ته جمه وایي. نو دا درې وارو ځکه چې کله به په حج کې سر مبارک خریه، نو چې سر اخری بیا ویښتو اوږده کېږي، نو کله غوږونو پوسکو ته ورسېږي او کله اوږو ته مو رسېږي چې بنده سره د کټینګ ټیم نی، او کله کټ کی. نو په عامو حالاتو کې د حضور پاک مبارک ویښته دا د سټ ترې منځه پورې و. سټ مبارک د هغې اوږد و، دا سر یې د دې اوږو سره جوخ نه، سټ یې اوږد و.
نو د سټ د منځه پورې ویښتو په عامو حالاتو کې او کله د پوسکو پورې او کله د اوږو پورې مو د ویښتو به ډېر خیال ساتو ځکه ویښته غوړول به ډېر او ږمنځول به ډېر یو ځل یو صحابي راغی د هغه ویښته ببر و نو نبي علیه السلام ورته غوسه شو وی تا سره ږمنځ نشته چې په دې سر کې ږمنځ ووی د ویښتو به ډېر انتهایي صفایي کوله مکمل به سر مبارک انځه او ږمن به پکې واله چې کله نبي علیه السلام مبارک په مکه مکرمه کې نو سر به شاته اړو ځکه چې د مکې خلکو به په سر کې لاره استا مشرکانو نو د مشرکانو سره به تشبیه نه کوله نو ویښته به یې غون شاته وانو چې کله مدینې منورې ته لاړ نو هلته به د مدینې یهودیانو سر شاته اړو نو هغوی سره تشبیه راتله نو بیا به یې پکې لاره استا په دې مین به یې پکې لاره استا بی بی عائشہ صدیقہ فرمائی وی چې کله به حج یا عمرې لته نو ما به وله په سر کې خوشبویي ومږله د احرام نه مخکې وی چې بیا به احرام وتلو به لمبل لمونځ به وکړه وی قسم دی د حضور پاک د سر په لاره کې به مې د هغه خوشبویي برېښنا لیده نو سر کې به ږمنځ واله او غوړو به ډېر زیاته ځکه په سر د پاسه به کله ټوکلا چولې وه ټوپۍ به یې نه وه ټوکله به یې چولې وه نو کأن هغه ټوکله به داسې وه لکه څوک چې تیل خرڅوي او د هغه ټوکله څنګه غوړی تیل چې څوک خرڅوي نو هغه لاس اکثر په ټوکله پاکوي نو هغه ټوکله یې غوړی نو د سر د پاسه به چې کوم رومال یې پروت و هغه به بلکل غوړه به غوړه سر مبارک کې به تیل اچو دی ویښته مبارک او ګیره مبارک یې غټه وه مکمل دومره ګیره چې وي د سینې د بره سر به یې ډکه و بلکل هشته ښکلې مزېداره غټه ګیره وه د حضور پاک نو ګوره چې دا کم شی ستا په اختیار کې دی د نبي علیه السلام سره د مینه ده نو دې کې به د پیغمبر سره ځان مشابه کې او سر کې ستا خوښه ده که څوک علما لیکي د سر حفاظت کولی شي چې سر وینځي او تیل پې لګوي او ږمنځکۍ حفاظت یې کولی شي د هغه دپاره بهتره طریقه دا ده چې د سر ویښته پرېږدي په دغه طریقه یې پرېښودی چې دا درې طریقې ما درته وویل لیکن که یو سړی سر خری نو خریلی شي حضور پاک مبارک د حج په موقع سر مبارک خریلی دی یو صحابي ته اواز کې وی راشه زما دا سر وخرایا نو چې سر یې وله خریو نو د خرولو طریقه دا ده چې لاول یې ښې طرف ولی وخریو او بیا یې وله ګس طرف وخریو او بیا هغه صحابي د هغه ویښته ورکړل یو حضرت ابو طلحه ته اواز کې دلته راشه وی دا ویښته واله او دا په دې مرګرو دو تقسیم کا دا ګوره برکت شو د حضور پاک قسم دی د هغې ویښته چې ځمکې ته نه دي غورځولی هغه صحابو په ځان تقسیم کړ ډېرو صحابو سره د حضور پاک ویښته مبارک پراتو حضرت معاویه رضی الله عنه سره نوکان پراتو کله چې به نوکان واغېستل نو چاله به یې ورکړل وی دا چېرته پټ کې هغوی به ځان سره وساتل چې دا د حضور پاک د وجود حصه ده د دې نه قیمتي شی بل کم دی دا به په ځمکه غورځو حضرت معاویه رضی الله عنه چې کله وفات کېده نو وصیت یې وکړ وی ما سره د حضور پاک نوکان پراته دي نو چې زه مړ شم نو زما په دې سترګو شونډو په دې سپېمو کې دا واچوئ په الله د دې د برکته په ما خپل فضل او خپل کرم وکړي نو هغه ویښته صحابو ځان سره واغېشتل او د برکت دپاره یې ځان سره وساتل او د برکت دپاره یې په یو بل تقسیم کړل اوس هم ځای په ځای د حضور پاک ویښته مبارک موجود شته دی نو سر یې خریلم دی او صحابه هم د حضور پاک په زمانه کې به سر خرید حدیث کې راځي ترمذي شریف کې شته حضرت علی رضی الله عنه وایي په ابو داود شریف کې هم شته وی نبی علیہ السلام فرمائی چې څوک په لویه بیودسۍ کې مبتلا شي نو سر دې اخری او چا که د ویښته بر یو ویښتم اوچ پاتې شو من ترکا موضع شعرة من الجنابة فعل به کذا و کذا من النار تو په غسل د جنابت کې یو ویښتم اوچ پاتې شو نو تا ته به ډېره لویه سزا میلاویږي د جهنم ولی غسل نوت کنا وی من ثم عادیت رأسی من ثم عادیت رأسی من ثم عادیت رأسی علی صاحب وی ویښته د سر مې ګڼ دي نو یریږم چې اوچ رانه پاتې نشي په غسل کې وی دې وجې نه سر خریم وی د سر ویښتو سره مې دشمني د وینې پرېږدم خامخې خریم نو د حضور پاک په زمانه کې صحابه کرامو سرونه خرایلي دي او حضور پاک هم په بعضې موقعو خرایلي دي نو خرایل د ویښتو هم جایز دي که څوک یې خرایي
او که څوک حفاظت کولی شي اوږدې پرېږدي په دغه طریقه چې ما درته ووې نو دا هم درله جایز دي. خو په ویښتو کې به سړی د ښځې سره تشبیه نه کوي او ښځه به د سړي سره تشبیه نه کوي. زنانه به اوږده ویښته ساتي. که زنانه د ویښتو د مخې ته سرونه کټ کوي نو په شریعت کې ردیم جواز شته، خو دې زمانه کې د سړو سره تشبیه راځي علما ځکه منوي. زنانه به داسې ویښته قطعا نه پرېږدي چې هغې کې د سړو سره تشبیه راځي، او سړي به داسې ویښته قطعا نه پرېږدي چې د ښځو سره پکې تشبیه راځي. دا ګناه کبیره ده. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وی هغه سړي چې هغې په خپلو جامو کې او په خپل شکل کې او په خپل ادا کې او په خپلو اندامونو کې په ویښتو کې د ښځو سره تشبیه کوي، وی خدای دې په لعنت نازل کړي. لعن الله المتشبهین من الرجال بالنساء او لعن الله المترجلات. مترجلات څه ته وایي؟ دې طالبانو ته وایم ویم دا کم هلک چې دا د ښځو سره تشبیه کوي نو پښتو کې دته ښځوټارې وایي، دې ښکلې معنا ده. او کومه جینۍ چې د هلک سره په اندامونو او په ویښتو په جامو کې تشبیه کوي نو مې هغه ته په پښتو کې خلک هلکانې وایي. هلکه دا به ښه معنی که نه؟ نو دغه جینۍ چې دا د هلکانو سره په جامو کې او په سپلو کې هلکه بشیر جانه په دې پوهېږي؟ هېڅ نه خبر نه شوې. دنیا کې د مرګ ته نږدې شو خو هېڅ ته خبر نه شوې. دې ما ته کله وایي که نه؟ ما ته وایي ته دوا نه کوې نه وایي ټولو خلکو ته دوا کوو مونږ ته دوا نه کوې. مې ته هم لږ ځان لقوه که نه په ته چې دوا خو کار نه کېږي. او سړی ما ته وایي د حج دوا کوو چې خدای مې حج ته بوځي. مې ته لږ ځان ولقوه زمونږ دوا به کار وکړي. او که ته ځان نه لقوې نو بیا خو دوا ته شی کار نه کوي. نو بشیر جان ځان نه لقوي او مونږ ته وایي دوا کوه. نو دغه جینکې یا ښځې چې د هلکانو سره په ویښتو کې تشبیه کړي دا ګناه ده، دا جرم دی. او دارنګې هلکان به هم په ویښتو کې د جینکو سره تشبیه نه کوي، دا ګناه ده، دا جرم دی. نو سړي به ښځې به اوږده سرونه پرېږدي او غوړۍ به ښځې او کمسی هم د ښځو جایز دي په شریعت کې، که یو کمسی ساتي که دوه کمسی ساتي که درې ساتي. او دا باعث زنانه ډېرې کمسی کوي په شریعت کې. هغې له کمسی او کمسو ته تارونه اچول دا چې مونږ ته پیوي وایو دا په شریعت کې د ښځو دپاره جایز دي. صحابیات هم دقسې کړي. خو دې زمانه کې یو خبره مې ذهن ته راله، د ښځو ویښته خلک علي او خرڅوي. په دې لارو کوڅو کې بعضې خلک ګرځي او د زنانو ویښته اخلي. دا ګولې په شریعت کې لوی جرم او ګناه ده. د انسان اندامونه خرڅول او په بیه اخیستل په شریعت کې لوی جرم دی، دا ګناه ده. نو د ښځو ویښته به ده خرڅوی. بالکل دا چې کله ویښته تاسو والې او کټې کې نو د بني آدم او د بیا د مسلمان ویښته دي دا قابل احترام دي. یو بو کې واچوه او یا چې ته په خاوره کې دننه ښخ کا. دارنګې نوکونه کې څوک والي نو نوکونه به په میدان نه غورځئ. دا د انسان جز دی د بني آدم بیا د مسلمان. نو بو کې واچوه یا چې ته ښخ کا یو غاړې ته یې غورځوه. نو دغه د حضور پاک ویښته دي که ته سر خریم تاله جیز. خو په داسې طریقه د سر ویښته ساتل چې د انګریزانو په شان نن سبا خلکو پرېښي هغه ګناه ده په شریعت کې. د انګریزانو سره په ویښتو په جامه کې تشبیه دا په شریعت کې جرم دی. من تشبه بقوم فهو منهم، دا لوی جرم او لوی ګناه ده. دی د سر مبارک او د ګیرې نو ګیره مبارک یې غټه ګیرې وساتئ ښه. ګیره خریل لوی ګناه ده، لوی جرم دی. ولې جرم دی؟ ګوره یو ګناه نه ده، ډېر ګناهونه دي. یو ګیره واجب ده پرېښودل. څوک سنت مؤکد وایي خو زموږ علما لیکي چې ګیره ساتل واجب دي. نو یو خو د واجب پرېښودل دا دی ګناه وګټله. او بل دا ګناه یو ځل نه کې بار بار یې کې. بعد انسان یو ځل ګیره وخوایي یو ګناه په ژوند کې یو ځل وکړي نه ته هر سار نی په دویم نی په دریم سار خو خامخا ګیره خورئ نو دا ګناه ته بار بار کې. دا دویم شو. دریم څه دي؟ دریم دا ګناه راته ښه ښکاري. په اینه کې ځان ته وګورئ نو ګیره د پیغمبر دا طریقه ښه نه ښکاري او دا خریل درته ښه ښکاري. نو ته خپله سوچ وکړه چې د پیغمبر مبارک یو پیغمبر بې ګیرې نه دی تیر شوی. یو پیغمبر آدم علیه السلام نه واله تر د حضور پاک پورې یو پیغمبر بې ګیرې نه دی تیر شوی. نو چې تا ته دا خریل مخ ښکلی ښکاري د دې څه مطلب شو چې د ګیرې مخ خراب دی، بېکاره دی، خشته نه دی.
نو دا څومره لوی جرم دی وکړه. بل پیسې پې د نه ځي، یا به بل چاته وی نه ته چې راشه ګیره راله وخورایا، او یا به ځان له بلیر او دا بل شی رالی، نو په ګناه پیسې ورکوې. او بل بعضې ګناه پټی، دا ښکاره ګناه ده. بعضې پټه سړی کوي، دا ته ښکاره ګناه کوې، دا بل شو. او بل د خلکو پړوان دی کوي، او بل سری قهر پې کوي. څومره ګناهونه شو پکې، یوازې خرایل نه دي، پیسې پې ورکول شو، ښکاره ګناه شوه، دا شکل د ته ښه ښکاره کېږي، همیشوالې پې کوې، دا د ډېرو ګناهونو مجموعه ده. زمارونو ګیرې پرېږدئ، ښه په دې مه کوئ، ګیره پرېږدئ. ګیره پرېښودل دا ښه شی دی، د ګیرې توهین او د ګیرې هتک به نه کې. ما ته یو خبره معلومه ده، نوم درته نه اله. زمونږ د دې علاقې یو جنۍ وه، یو هلک او ډېر ښه شته. هغه هلک هم تاسو پیژل، ما ته پته حافظ دی د قرآن شریف. نو هغې هلک لی هغه جنۍ غوښتله، هغه جنۍ مور پلار پې خوشحال و چې جنۍ خبر شوه، وی دا تاسو ما چاله ورکوئ؟ وی دا پلانکي د پلانکي زوی له ورکو. وی هغه شیخ کوړي ده به ما ورکوئ؟ شیخ کوړي ده؟ اوهو دا څومره سپکه خبره ده خولې نه وخته، شیخ کوړي له مې ورکوئ. هغې وی دا ده نه کو، جنۍ بل چا له په نکاح کړه، او هغې هلک لی بله جنۍ وکړه. هغه هلک لی ما ته پته ده، ځکه ما سره یې مشوره کړې وه، داسې جنۍ وکړه چې هغه عالمه ده. اوس واوره ده، نوم درته ځکه نه اخلم چې یو بوډۍ نامناسبه ده. هغه هلک له عالمه وکړه، او هغه جنۍ بل یو هلک ته واده شو. چې بل هلک ته واده شوه په پېښور کې، نو هغه هلک نه د هغې خاوند نه زما په خیال کې 2 زامنو کې 3 دي، زه خطا کېږم، یو څو لونه پیدا شو، او هغه خاوند د اکسیډنټ وکړه مړ شو غریب. ته یقین وکړه چې هغه جنۍ اوس سوال کوي په پردو کوڅو کې ګرد او ډوډۍ غواړي. هغه زامن یې لوپران دي، تماچې ورسره یي، د پلار جایداد یې خرڅ کړ، د مور چې څه کالي وغیرہ ته مکمل خرڅ کړل، او مور ته وایي شابه پیسه پیدا کوه، تماچه ټوپک پرېږدي. مور یې په پردو کوڅو کې ګرځي او سوالونه کوي. مې دا تا د ګیرې هتک او توهین کړی. ما ته کله وایي مولوي صاحب ته دوا دې بچو ته مې وکړه، مې دا تا د پیغمبر د ګیرې توهین کړی دی. او هغه هلک حافظ چې هغه له خدای کومه ښځه ورکړه، عالمه ده، نن یې په کور کې د قرآن شریف او د دین درس کېږي، خوشحاله دي. نو بعضې ښځې د ګیرې سپکاوی کوي، او بعضې سړي کې سپکاوی کوي. یو هلک باندې ما یو ځل ګیره پرېښې وه، چې ګیره مې پرېښوده، ما ورته صفت وکړه، مې هلکه ښه هلکې مهرباني وکړه دا ګیره پرېښوده. چې یو څو ورځې تېرې شوې، مخ به یې پټاو، څادر به یې داسې کې تاو. ما هلکه دا زه ګیره باندې ستاسو چل پې شوی دی چې دا مخ پټه؟ مې دا به کټ کوي په دې وجه نه. چا نه مې تپوس وکړو، ویې ګیره یې خریدې ده. مې راوغوښتو، مې شرمېږه وه زما نه، شریعت خو زما په لاس کې نه دی، خو د خدای او د رسول دی، ما نه ولې حیا کې؟ خدای سره خو که چې ما نه حیا کې. مې ولې یاره جوي بس ته شم ویلې درته، مې نه که څه وجه یې ما ته ووایه، څه بیماري څه علاج یې چا راته ویلي چې ښه دې نه دي کړی؟ وی رښتیا درته ووایه؟ وی مور مې راته وی چې بچې وخوری څوک به جنۍ نه درکوي. دا څه ګوره بوډۍ مو تا جورابه مخ دې نیولی دی، ته به له دې نه زیات څوک به ښځه نه درکوي. دا ګیرو والا بې ښځو پاتې شو. دان کې کمال پیدا که خدای به ښځه درکړي، ګیره شته کې نشته، دان کې کمال پیدا که، او چې کمال درکړي نی او سار او ماښام یې خری، نو څوک چې د سړیتوب کس یې دله به در نه کړي. او چې کمال درکې وي، نو نامه پورې غټه ګیره خو دې وي. خلک کمال ته ګوري، خلک دې ته نه ګوري. نو رونو دا دې پورې درته ویم چې د یو پیغمبر بې ګیرې، نو د ټولو پیغمبرانو ګیرې او ښکلې غټې ګیرې کټ کوی یم مخه، ښکلې غټې مدېدارې ګیرې پرېږدې. زه خو درته شریعت خبره کوم، دا چې څوک چاته نصیحت کوي دی ورسره مینه یې د با درسره مینه ده. نو د حضور پاک مبارک ښکلې غټه ګیره وه او بې ګمنځوله. یخته مبارک یې داسې ښه روزې مبارکې څنګه وې؟ نری روزې وې ښایسته ښکل، نری باریک، اوږدې تکې تورې، زیزمې مبارکې اوږدې وې، او سترګې مبارکې قدرتي تورې وې. رانجه به یې پکې اچول چې د شپې به کله څملاستېده، نو په یو سترګه کې به یې 3 سلیان د رنجو واچول، او په بله سترګه کې به یې 3 سلیان د رنجو واچول.
ځان له مستقله رجلو به وه د نبي علیه السلام دپاره مستقله او د رنجو یې صفت هم کړی دی او په رنجو کې یو قسم رانجې دي اسمد ورته وایي داسې سره بخن دي په مدینه منوره او مکه مکرمه کې میلاویږي دلته نه میلاویږي د هغې متعلق پیغمبر هم صفت کړی علیکم بالاسود وی اسمد رانجه په سترګو کې اچوي فانه یجو البصر وی او ینبت الشعر وی دا نظر هم تیزی او د بڼو دا ویښته موږدی نو زید میں مبارکې وی سترګې مبارکې قدرتی تورې وی او د سترګو دا سپینې ښه سپینو او دا تورې ښه تورو وی مونږ به دا ګمان کو چې حضور پاک رانجه چې ولیدي شمایل د ترمذي کې راځي او رانجه به نو چې سترګې به قدرتی خشته او ښکلې مې سترګې غټې مې لګې او لږ اوږدوالی م پکې او د سترګو باڼه د اوږدو دا باڼه د سترګو حفاظت کوي دا دفاع کوي د اوږدو پوزه مبارکه نه اوږده وه او نه غونډۍ وه ښکلې مقدار والا وه او مخ مبارک دا نه غونډې چې ډېر غونډې مخ یې د بل ډوډۍ په شان هم ښه نه ښکاري او نه ډېر اوږد و مخ یې لږ اوږد و خو تدویر لږ غونډوالی پکې و او رنگ مبارک یې څنګه و رنگ مبارک یې نه تک سپینو نه تک سورو نه خړو د سپین او د سوروالی مجموعه وه سپینوالی پکې و سپین مخ و خشته خو لږ معمولي سوروالی هم پکې و دا رګونه پکې وښکارېدل لږ معمولي سوروالی هم پکې و او لږ معمولي خلوالی هم پکې و نه خړو خل رنګ چې ورته وایي او نه سور او نه سپید حضرت جابر ابن سموره رضی الله عنه فرمای وی یو ځل د سپومې شپه وه چې سپومې پکې راختلې وه نو وی ما سپومې ته م کتل او د حضور پاک د مخ مبارک ته مې م کتل چې دا سپومې خشته ده او که د نبي علیه السلام مخ مبارک خشته ده ګوره صحابه مجیبه دي که مینه دې ته وایي نظرت نظرة الى القمر یو نظر مې سپومې ته کتل ونظرة الى وجه رسول الله صلی الله علیه وسلم یو نظر به د حضور پاک مبارک مخ ته کتل وی لوجه رسول الله صلی الله علیه وسلم عندي احسن من القمر وی قسم دې مخ مبارک ما ته سپومې نه ښایسته ښکارېده ښکلې مزېدار نو مخ مبارک یې ښایسته او اعلی کله به ترې رڼا هم تله خو دا به معجزه وه معجزه همیشه ني کله کله ځکه یو حدیث کې د عایشې صدیقې داسې م راځي وی ستن رانه روکه شوې وه وی د حضور پاک د مخ مبارک په رڼا مې را پیدا کړه خو دا به همیشه نه وه دا معجزه ده ولې ځکه بل ځای کې عایشه صدیقه په خپله فرمایي وی شپه وه تیاره وه وی نبي علیه السلام مبارک نو وی چې نو وی ما چې چېرته لاړ نو د هغې د کوټې کلکۍ جومات ته وه وی جومات ته ورپسې بار ووتم لاس مې تپو وی د حضور پاک په خپو مې لاس ولګېده لمست فقدت رسول الله صلی الله علیه وسلم ذات لیلة نو بیا مې طلب کو تپتپې مې کو چې کوم ځای کې دی نو فوجد یدي علی رجلیه وهما منصوبتان وهو ساجد وی لاس مې په خپو مبارک ولګېد وی پیغمبر هم په سجده او خپې یې ولاړې وې دا دې ګوره په لاس معلوموي او بل ځای کې حدیث کې راځي وی حضور پاک چې به کله سجده ولګوله نو ما به خپې راغونډې کړې او چې کله به د سجدې نه سر پورته که قیام به یې ډېر اوږد کو د شپې نو بسطتهما خپې به مې خوارې کړې وی والبیوت یومئذ لیست فیها مصابیح وی په کوټو کې چراغونه نو دیوې نو یې زمونږ به نظر نه لګېده نو چې دا کوم ځای کې راځي چې مې د مخ مبارک په رڼا ستن لاندې کړه ولیدله دا معجزه به د حضور پاک معجزه همیشه ني کله چې خدای غواړي صادره شي او کله چې خدای ونه غواړي نو بیا نه صادرېږي خو مخ مبارک خشته او روښانه یو صحابي نه چا تپوس وکړه وی د حضور پاک مخ مثلو سیب د تورې په شانتې و نه وی توره خو تکه سپینه لا بل مثل القمر د سپومې په شانتې و بلکې د سپومې نه هم خشته و رنګ مبارک خوله مبارکه نه پوټینه و نه ډېره فراخه وه لږه معمولي فراخي پکې وه او غاښونه یې څنګه و الله اکبر یو صحابي وی چې کله به وخندل نو وی د خولې دا غاښونه به لکه د ګلې په شان ښکارېدل ګلې تکه سپینه لکه د ګلې په شان به غاښونه ښکارېدل او ډېر حفاظت به د غاښونو کو مونږ خلک د غاښونو حفاظت نه کوو مسواک څوک نه مږي مسواک مه ګېرونو ښه
مسواک ضروري شی دی، غاښونه ورسره صفا کېږي، وری ورسره مضبوطېږي. نو هغې به مسواک ډېر زیات مږه. د بعضې خلک یې سړي سره مخامخ خبرې کوي، ته به یې ګڼې د ډیران نه د اواز راوځي، ښه بوی د خولې نه خېج. دا ښه شی نه دی. ښه د مسواک مږلی شي او سړی د مسواک مږي. نو حضور پاک به مسواک ډېر مږه. وی داسې غاښونه ښکاره شو لکه ګلی، او تر وفاته پورې حضور پاک یو غاښ هم نه دی ایستی. غاښونه تر وفاته پورې خشته ښکلې مزېدارو. د احد په جهاد کې د مخامخ دا چې کوم دوه غاښونه دي، دې پسې دا بل چې کوم درېیم غاښ دی، د دې یو ډکره ماته شوې وه. د احد په جنګ کې یو ډکره معمولي ماته شوې وه، او باقي ټول غاښونه تر وفاته پورې سالم و خشته ښکلې. په لاره چې به ته نبي علیه السلام څنګه به ته دیم بیان کړی دی. وایي چې په لاره به کله حضور پاک ته نو لږ به ځمکې ته مایل ته، او دام وی خپې ځان پسې راښکلي دي او که نه چاته د پلار پته نه لګي. وی نه، حضور پاک پتلو کې په چال کې ځان پسې خپې نه دي راښکلې. وی لکه د مضبوط انسان به خپه ځان پسې اوچته راغشته. یو بل شی د حضور پاک چې هغې ته مهر نبوت وی. د دواړو اولو په منځ کې یو غوټه وه، مهر نبوت ورته وی. دا مهر نبوت کله پیدا شوی دی؟ بعضې علما وی پیدایش سره پیدا شوی. راجح قول دا دی چې دا چې کوم حضور پاک د نبوت او پیغمبري میلاو شوه، نو دا مهر نبوت پیدا شو. دا د دواړو اولو په دې میانځ کې و، ګس طرف ته یو پوټې نږدې و، او مقدار یې څومره و. نو علما مختلف مقدارونه ذکر کوي، او راجحه دا ده چې د کمتر یا د زر کې دا ګې عمره و. دا مهر نبوت. حضرت جابر رضی اللہ عنہ فرمائی، وی د حضور پاک سره په یو سفر کې پسورلی شاته سورو. وی صادر مبارک ته وغورځېد، ځکه هغې به عموما صادر د کمیس په ځای صادر و د ځان نه، کمیس هم اچولې د نبي علیه السلام، عموما به یې صادر د ځان نه تاو کړی. وی صادر ته وغورځېد، وی مهر نبوت راته ښکاره شو. وی چې ښکاره شو نو وی ښکل مې که د حضور پاک هغه مهر نبوت. وی قسم دی یو شواروز زما د خولې نه خوشبویي اطلاق، خوله مبارکه خوشبویه وه. حضرت انس فرمایي، حضرت انس وی منکر نبی علیه السلام راغی. وی چې منکر سنګ حضور پاک راغی وده شو، د ده مور و ام سلیم هغې یو شیشه راواغېسته، د شیشې بوتل یا ګیلاس هر څه چې وي، ځکه د حضور پاک په وجود خوله راغلې وه چې دا خوله پکې راجمع کړم. نبی علیہ السلام راویښ شو. ام سلیم دا څه کې؟ وی صاحب ستا دا خوله په دې بوتل کې په دې شي کې جمع کوم. وی په دې به څه کې؟ وی د الله رسوله دا به د خوشبویۍ دپاره م استعمالوم، او د علاج دپاره د برکت دپاره م استعمالوم. نو پیغمبر علیه السلام ته شیشه واغېسته او په تندي مبارک یې ګوته کېښوده، او ټوله خولۍ ورته په هغه رومال کې په هغه شیشه کې را نچوڼ کړه. دا وال حضرت انس وی او ام سلیم په خپله وی چې چرته به خادي وه نو ما به د هغې نه یو پوټې غوندې راواغېسته د حضور پاک د خولې نه، او په جامه به مې ولګونه. وی چې واده له به لاړم، وی ما ته به ښځه وي ام سلیم د دې خوشبویي د کوم ځای نه راوړې ده؟ دا دکان مونږ ته وښایه، د کوم دکان کې دی اخیستې ده؟ د کوم قسم خوشبویي ده؟ وی ټول کور به معطر او خشته خوشبو به وه. وی ما ورته وی چې دا دکان کې نه خرڅېږي، دا د دکان خوشبو نه ده، دا زما د محبوب پیغمبر محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم د وجود مبارک د خولې خوشبویي ده. او چې زمونږ په کور کې به څوک ناجوړه شو نو ما به هغه شیشه په اوبو کې کېښوده، د هغه خوله مبارکه نه چې کم کې خوله پرته ده، هغه شیشه به مې کېښوده، هغه اوبه به مریضانو څکلې، خدای به مریضانو د شفا ورکوله. خولې خوشبویه وه. حضرت جابر رضی الله عنه په خپله فرمایي، وی په کومه لار چې به حضور پاک تللی و نو وی مونږ ته به پته لګېده چې په دې لار تللی دی. نو څنګه به راته دا پته لګېده؟ دا به د حضور پاک د خولې د خوشبویۍ نه مونږ ته پته لګېده، مخصوص خوشبویي به وه، مونږ ته پته وه چې دا د حضور پاک مبارک د خولې خوشبویي ده، نو مونږ به په هغه لار ورپسې تلو. مشکات کتاب المعجزات کې هم دا حدیث شته، مونږ به ورپسې ځان رسو. حضرت جابر فرمایي رضی الله عنه، وی یو ځل مې حضور پاک سره ستړي مشي وکړل. وی دا داسې وخت و چې ګرمي و لاس مبارک یې خوله، وی ما ورسره لاس مې نه وکړو، خوشبویي مې وکړل. وی یو شوارود مې د لاس نه خوشبویي، او قسم دی چې د مشک او د عنبر نه زیاته خشته خوشبو به تتله. زمونږ خوله
خو چې بدبویه ده بوی را نځي او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم خوله خوشبویه. نو مهر نبوت د دواړو اولو په دې میانځ کې او دا ولې دا مهر نبوت دا د حضور پاک د پیغمبرۍ دلیل دی. دا په خوانو کتابونه کې مو چې د آخر زمانې د پیغمبر د دواړو اولو په میانځ کې به یو مهر نبوت. سلمان فارسی رضی الله عنه قصه د تما کړې ده چې کله مو هغه اخیری یو مالک به په یو خرڅو بل په بل خرڅو بل په بل خرڅو چې د موقع شو بیا به هم درته ویم. نو هغه عیسایي ورته ویلي و اخیري پادري چې چا سره خدمت کو وی زه به ستا د مرګ نه پس چرته ځم. هغه ورته وی چته مزه زمونږ په عیساییه کې شرک شروع شوی دی خلک د خدای سره شریکان ګڼي شرک شروع شوی دی. وی چرته لاړ شم وی د آخر زمانې د پیغمبر انتظار کوه د هغه د دنیا د راتلو دروازې دي. وی نخه به سي وی درې نخې دي. یو نخه دا ده چې دی به د کجور وطن ته هجرت کوي. دویمه نخه دا ده چې صدقه به قبلی خو په خپله به خوري نه او هدیه او ډالۍ تحفه به قبلی هم او خوري به هم. او دریمه نخه څه ده د دواړو اولو په منځ کې به مهر نبوتي د کمترې د اګې عمره غوټه به. سلمان فارسی وی ما په سره بلا ګډې چیلی وي وی چا راته وی چې په مکه مکرمه کې یو لږ د پیغمبرۍ دعوه کړې ده وی ما چې راشه ځان رسوه. یو قافله مکې ته تله نو ما ورته وی چې ما به ځان سره بونه دی وی ډېره ښه وی چې هغې ځان سره ملګری کړم هغې ظالمانو په ما ظلم وکړو ګډې چیلی مانه قبضه کړې او زه خرڅ کړم چې دا زمونږ غلام دی. خدای پاک وی ډېر زیات به مې جړل چې خدایه زه خو د آخر زمانې پیغمبر په طلب پسې منډې وام او ګرځم او دا خو زه غلام شوم. غلام خو د خپل مولا د مالک په اختیار کې چې هغه چېرته پرېږدي ځي به او که نه پرېږدي نه شي دا به څه کوو. قدرت ته ګوره یو به په یو خرڅولم بل په بل بل په بل. مدینه منوره کې په یو یهودي خرڅ شو ورسېدم مدینې ته. وی دې کې یو ځل په دې ورځو کې یو ورځ وه چې دا پراپیګنډه و چې د آخر زمانې پیغمبر مدینې شریفې ته راغی. نو یو ما وی چې یو نښه خو پکې راله چې د کجورو وطن دی او دې ته هجرت وکړه او د شګو وطن کې پیدا شوی دی. د مکې تپوس مې وکړو شګلنه علاقه ده او د مدینې ته د کجورو وطن ته خو هجرت وکړه. دا خو یوه نښه خو شوه. دویمه نښه څه ده چې هدیه به قبلی صدقه به نه قبله. هدیه او صدقه کې رونو فرق دی. هدیه کې مقصد د انسان چې چاله وړي نو اولا مقصود بالذات د انسان خوشحالول مقصدي. دویم نمبر د خدای خوشحالي وي لکه استاد له خلک وړي مور له وړي پلار له وړي مقصد یې لومبي دی چې دا چاله وړم دی خوشحاله شي. دویم نمبر دی چې خدای به خوشحاله شي. او صدقه د دې الاوړې ده هغې کې اولا مقصود دی چې دا بنده خوشحاله چې الله خوشحاله شي. دی وجه نه صدقه هر چا له خلک ورکوي غریبانانو له ورکوي هغې کې لوی مقصد دا چې الله خوشحاله شي. دویم نمبر پکې د بنده خوشحالي وي. او بل فرق یې دا دی چې تحفه کې د کمزوري نه لویله لکه دا چې څوک یې وړي چې چاله وړي هغه ورته له ځان نه لوی ښکاري. او صدقه کې چې څوک چاله ورکوي د بره نه لاندې ځان ورته لوی ښکاري چاله چې ورکوي ورته کمزوري ښکاري. نو حضور پاک به صدقه نه خوړه. د نبی علیه السلام ان صدقه خوړل منو په بچو هم صدقه خوړل منو. حضرت عباس بچي د حضرت علي بچي د حضرت عقیل بچي د حضرت جعفر بچي او دې ټولو له صدقه خوړل ممنوع منو. د دې څه وجې دي خو هغه دا به خوش نه دی. وی ما د هغه خپل مولانا لږې کجورې وغوښته چې دا مال راکړه چاله تحفه کې وړم یو څه. وی چې رالم حضور پاک ناستو وی ما ورته وی چې صاحب دا کجورې مې راوړې خو صدقه ده. وی کېښو دی کجورې او ما ته وی چې کېده وی موږ صدقه نه خورو په موږ خدای صدقه بنده کړې ده او ملګرو ته وی تاسو یې خورئ. وی ما چې ځکه خیر دي بله نښه څرګنده شوه. وی یو ورځ پس لاړم وی هغه مالک ته مې چې لږې کجورې نورې راکړه چا راوړم وی یو ساعت وی وله مې یوړې وی مې چې صاحب دا مې تحفه دله راوړه هدیه ډالۍ وی په خپله هم ته یې خوړی او ملګرو له یې م ورکړه. وی مې چې دا نښه م ښکاره شوه. اوس هغه بله نښه ګورم چې د دواړو اولو منځ کې مهر نبوت. وی شاته تاویدم را تاویدم اندازه مې غشتله وی را باندې پوه شو نبی علیه السلام وی صادر مبارک یې ښکته که وی مهر نبوت مې ولیده. بلکې یو روایت کې راځي ورله مو ښکل مې کو او مې جلل ورته د الله رسوله زه خو ستا په طلب کې راوتې
او ما ته یو عیسائی پادري دا درې نښې ښولې وې هغه درکې ما ولیدلی. زه خو اوس یو یهودي په بیه غشتم، حالانکې دی د یو مالدار سړي زوی و، د پلار دغه یو تنها زوی و، او زه خو دقسې خلکو غلام کړم، ګړې چیلیم رانه واغی، زه به څه کوم؟ وی ورشه هغه خپل مولا ته دې ووایه هغه سره کتابت وکړه. کتابت دې ته وي چې غلام به ورته وي دومره پیسې به دله پیدا کړم ما به آزاد کړې، لاړ شه ورسره جوړه وکړه. وی چې لاړم هغه خپل مولا ته مې وی چې زه به دله ما باندې څه شرط کې دا به دله پوره کړم او ما به آزاد کړې. وی هغه چېرته پرېښودم؟ وی ما ته وی چې ښه داسې کار به وکړې 40 اوقیې سره در به راکړې، یو اوقیه 80 درهمه، ډېر شی ته جوړېږي. او دوی ماله به د کجورې او باغ وکرې چې کله هغه میوه وکړي ازادوم به دی. اوس د کجورو باغ خو زر میوه نه کوي، کلونه غواړي. وی رالم حضور پاک ته مې چې هغه کمبخت خو راباندې 2 سخت مضبوط شرطونه ولګول. وی ومنه ورسره، ومنه خدای به خیر کړي. وی لاړم هغه مولا سره مې شرطونه ومنل. وی چې څنګه وی منل؟ وی دې کې چې نبي علیه السلام له لږ سره زر راوړل. وی ما ته وی راشه زما پسې سوال جواب راولېږه. وی ورغلم، وی ورشه دا د مولا ته وزن کا. مې صاحب دا خو لږ شی دی. وی ته ورته لاړ شه. وی مې یوړل. وی هغه مولا ته مې چې راشه تا په ما څومره سر درې ښودي چې دله درکم. وی چې لاړو وزن مې کړل. وی اقم راوختل چې څومره راباندې هغې ښودي، نه یو ماشه زیات و نه یو ماشه کم. وی ما ورته وی چې اوس ځای ښایي چې د کجورو بوټي دله نال کم چې دا میوه وکړي ما به آزاد کړي، شرط دی ښه دی. وی ډېره ښه ده. وی حضور پاک راته ویلي وی چې هغه نبي علیه السلام سره د ملګرو راغی، حالانکې هغه له د کجورو د بوټو د کرلو چل خو نه ورته، هغه د مکې و. وی ځای راته هغه خپل مولا مالک وښو. وی نبی علیه السلام هغې کې نال وکړه، چې نال یې پکې وکړه. وی قدرت ته ګوره، یو کال پس ټولو میوه وکړه، صرف 2 بوټو پکې میوه ونه کړه. نبی علیه السلام حیران شو. وی صاحب ټولو میوه وکړه 2 پکې میوه ونه کړه، دا ولې؟ تپوس یې وکړئ دا ولې؟ حضرت عمر صاحب دا 2 پکې د الله رسوله ما کړلي، هغې وویستل، په هغې کې نور بوټي نال کړل، په هغې اته کال میوه وکړه. نو سلمان فارسي رضی الله عنه آزاد شو. نو هغه باغ اوس نشته. اوس دا حجان چې مدینې شریفې ته لاړ شي دا ټکسي والا ورته وي سلمان فارسي باغ ته م بوځم، چې ته یو باغ ورته وښیي وي دا دی. هغه باغ 1400 کاله باغ کوم ځای پاتې کېږي، ختم شوی دی. نو زما وروڼو دا مهر نبوت، دا مهر نبوت په دې څه لیکلی شوي؟ نو مختلف دي. بعض علما لیکي ځکه خصائص کبرا کې سیوطي لیکلی دي چې په دې لیکلي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. او یو بل روایت کې راځي چې په دې دا لیکلي سر انت المنصور، زه ګرځه چې کوم ځای ګرځې تا سره به د الله د طرف نه مدد کېږي، الله به دې مدد کوي. علما لیکي وی اصل کې دا معجزه وه، دا په مختلفو شکلونو ښکارېده، کله یو شکل کله بل، او کله په یو شان لیکل ښکاره شو کله په بل شان لیکل ښکاره شو. دا مهر نبوت و د پیغمبر علیه السلام مبارک. نو خوله مبارک خوشبویه چاله تیز و تیز. بی بی عائشه صدیقه فرمای وی پلاره چې به مونږ تلو، وی قسم د حضور پاک نه به زه مخکې کېدې به دې څوک نه شو. حالانکه عائشه وی زما عمرم کم او قدمم کم، نو زما سفر به تیز و. وی چې کله د اخیری کال شو او بوډاوالي ته نږدې شو په دغه کال، نو مونږ په یو لاره پیاده روانو. وی زه تې مخکې شوم، وی ما زور لګو چې تې مخکې شم. وی چې تې مخکې شم او مخ مې ورته راواړو، مسکی شم ورته چې د نمبر یوړو مخکې شم درنه. وی حضور پاک وخندل، وی تلکه بتلکه، وی عایشې بدل دې رانه واغېشته. دا د هغې بدل دی چې بل سفر کې د نه زه مخکې شوی. خوش طبیعتي خو پکې م وکنه، داسې تنګ ترش وجود د حضور پاک نو، تندي له به یې غوټه نه ورکول. چېرته چا ته بد رد نه دي ویل، چا ته کنزل نه دي ویل. او که د اخلاقو دا خبره کم مقون و آینده جمعه کې به درته ویم. دا ظاهري شکل مبارک د تنن خلاصو. نو د حضور پاک مبارکه همیشه به مسکی و مسکی، همیشه که ډېر زیات به د چا نه خفه شو مخ مبارک به یې واړه، مسکی به، او کله کله خندام کړې ده، خندا کې به غاښونه مبارک کاره شو. او عایشه صدیقه فرمایي وی که چا درته وي چې حضور پاک قهقهه لګولې ده، دا چې خلط خلط خندا خلک کوي او د خولې نه اواز وځي، نو وی که چا درته وي چې داسې خندلې دي چې هغه وړه ژبه یې دننه ښکاره شوې ده، قهقهه ورته وایي، نو فلا تصدقوه، وی ګوره تصدیق یې مه کوئ.
انما يتبسم تبسما او قد کله به ضحکم کو خندا بهم کول د حضور پاک مبارک. زمارونو چې پلاره به ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم کوشش به کو چې د مرګرو نه رستی طالبانو ته هم دا ولي دې کې به څه حکمت و، دې کې به دا حکمت و چې دی خو به تیز ته نو چې مرګرو ته پتې چې نبی علیه السلام خو راپسې تیز را روان دی نو زور به لګوي، هغوی به هم زور لګوي ځکه هغه خو به د مرګرو نه خامخا رسته ته کله به په سورلی سورم ته او کله به پیادم ته. او کمیس حضور پاک کله کله اچولی دی، د کمیس استعمال یې کړی دی. لستوڼی مبارک د نبی علیه السلام دا به د دې ورغوي د دې منځه پورې و، دې دې پورې کمیس مبارک د ګیټو نه به اوچتو او د دې کونډو مبارکو نه به کمیس مبارک به ښکته او کمیس کې به دغسې ګریوان و لکه زموږ ستاسو ګریوان چې دی، تڼۍ به پکې وي او کله به یې تڼۍ سپړدلې وې نو دننه سینه مبارکه به یې ښکارېدل. لنګ والد نبی علیه السلام عادت ته عربو هغه زمانه کې لنګ و نو د پرتوګ په ځای به یې لنګ به او د مینا په بازار کې پرتوګ اغشتی هم دی. نو اغوستل د پرتوګ په احادیثو کې نشته، ثابت نه دي، خو بعضې علما وایي چې اغشتی دی خو دې له به اغشتي چې اغوستل هم دی که نه، خو یاره پرتوګ ته یې ښه جامه ویلې ده، وایي پرتوګ ښه جامه ده ځکه د انسان عورت پې پټې. ټوپۍ مبارکه نبی علیه السلام په سر کړې ده او پټکې مبارک پې عموما وه، پټکې څو قسمه و، یو نیم ګز پټکې یې موالی دی، زمونږ په ګزونو 3 زره دا زمونږ پوخ ګز چې دی، او 3 نیم ګزه پټکې یې موالی دی. په عامو حالاتو کې به د 3 نیم ګزه وي او د اختر او د جمعې دپاره 12 ګزه پټکې مې استعمال کړې 12 زره، دا د حضور پاک مبارک پټکې به او په سر به کله اسم کپړه چولې و بغیر د ټوپۍ نه او بغیر د پټکي نه، او کوټ چوغه دا حضور پاک استعمال کړې ده، په ګرمۍ کې به چوغه چوله. لستوڼي به یې تنګ و، یو صحابي و ما ورته اوبه چولې نو وی دا لستوڼي اوچته و نو تنګ و نه اوچتېده نو لاس یې د کوټ نه دننه وویسته د چوغې نه نو لاس مبارک یې ووینده او سپلی مبارک یې نبي علیه السلام استعمال کړی دی. خو څنګه سپلی به وي هغې کې به دا زمونږ د سپلو په شان به نه وي، د دې خپو په منځ کې هغه شیسي چې ګروت کې راځي، عربی کې ورته پیزوان، عربی کې ورته قبال وایي، دا به 2 پکې و، یو پیزوان دا به د مټۍ ګوتې او د دې بلې په منځ کې و او بل پیزوان به د دې 2مې ګوتې او د 3مې ګوتې په دې منځ کې و. دا سپلیم حضور پاک استعمال کړی. د حضور پاک دا سامان دا ټول صحابه کم چاته چې کم پاتې دی بس هغه قبضه کې اغېشتی دی د برکت دپاره، ځان سره صحابه کرامو ساتلي دي. ګوته مبارکه هم نبي علیه السلام استعمال کړې ده، د سپینو زرو ګوته وه او هغې به د مهر کارم کو چې ته بادشاهانو ته به یې خطونه لیږل نو به یې پې مهر هم لګاو، په هغه ګوته یې لیکلي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم، لاندې محمد و منځ کې رسولو او بره الله. دا د حضور پاک مبارکه دا د هغې د حلیې او د شکل متعلق څه مختصر بحث مې درته وکړ. صحابه کرام لیکي چې څوک وایي نو هغې یې خلاصه څه وایي، وی لم اره قبله وبعده مثله صلی الله علیه وسلم، وی د حضور پاک نه مخکې او د هغه نه وروسته هم دغسې انسان چې ته په سترګو نه دی لیدلی، دومره ښشته او دومره ښکلی وجود و چې الله د امت ته هدایت دپاره پیدا کوي او الله د ټولو رسولانو پیغمبرانو سردار پیدا کوي او الله د ټول عالم مخلوق رحمت پیدا کوي، نو شکل به خدای ښکلی نه ورکوي؟ څنګه به وله خدای په ښکلی شکل نه ورکوي؟ خشته شکل پوندور نو وی نبی علیه السلام د بعض انسان غټې غټې پوندې وی داسې هم نو، او وی پنډۍ مبارکې دې کې نازکوالی و، پنډۍ هم ډبلې نه وې، د بعضې خلکو پنډۍ ډبرې پنډوري پنډور نو، نری پنډۍ وې مزېدارې او خپه مبارکه پوندې اوارې وې اوارې، د صفۍ به یې ډېر زیات خیال ساته. وخپله نبی علیه السلام فرمایي الطهور شطر الایمان، الطهور شطر الایمان، وی د صفایۍ خیال ساته، د کور د صفۍ، د جامې د صفۍ، چا به خیرن جامه و غصه به وله ورکړه، د جامو صفۍ، د کور صفۍ، جامې ته به یې ټوکلۍ لګېدلې وې، داسې جامې یې چوري چې هغې ته به ټوکلۍ لګېدلې وې. الله عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها یو صحابي ته یو څادر وښو، وی دا څادر وګوره
ټوکړې ورته لګېدلې وي، ټوکړې ګنډلې شوې ټوکړې. وی دا هغه څادر دی چې زما د محبوب روح پکې دنیا نه تللی دی. ټوکړې به یې اچولې ورته، لیکن پاکې به وي، صفا او سوتره به وي. صفایي یې ډېره زیاته خوښه وه، او دس کول، غسل کول، او جامې صفا اچول، میدان ځمکه صفا، کور صفا، کټ صفا، د صفایي ډېر زیات خیال ساتلی. چې چا کې به معمولي جمعې ورځ به وه، حکم به وکړي غسل وکړئ. ګورئ لو اغتسلتم او یأمرنا بالغسل، وی تاسو غسل کوئ، پاکې جامې اچوئ چې بوی نه یو بل ته نه دي. صفایي به نبی کریم صلی الله علیه وسلم ډېر زیات انتهایی خیال ساته. نبی علیہ السلام یو اوږد حدیث دی، هغې کې فرمایي چې ماله ډېر نومونه دي. د یو انسان چې څومره د شرافت خاوند دي د هغه نومونه هم ګڼي. لکه یو عالم وي نو څوک ورته مولانا صاحب وایي، څوک ورته مولوي صاحب وایي، څوک ورته عالم وایي، څوک ورته مفتی وایي، څوک ورته مفسر وایي، څوک ورته شیخ القرآن وایي، څوک ورته شیخ الحدیث وایي. یعنې د هغه کوم صفت ته چې خلک ګوري نو یو یو صفت د هغه ذکر کوي. د کلي یو خان دی، مشر دی، چې هغه له خلکو سره احسانات کوي، نو هغه ته څوک خپل نوم اخلي، څوک ورته خان صاحب وایي، څوک ورته ښه سړی وایي، څوک ورته د کلي مشر وایي. نو د نبی علیہ السلام نه د لوی منصب او د لوی شان انسان خو بل نه دی تیر شوی. نو نبی علیہ السلام فرمایي ان لی اسماء، زما ډېر نومونه دي، او زما په نومونو کې یو خو هغه نوم دی چې ما له پلار او زما نیکې ښودی دی، محمد او احمد صلی الله علیه وسلم. نور نومونه هم شته. یو نوم زما دی انا العاقب، د ټولو پیغمبرانو نه وروستو راتلونکي، دا مې بل صفت دی. انا الحاشر، د حاشر معنا په خپله کوي چې دا څومره د قبر نه لومبې به زه پاسم او چې څومره خلک پاسي نو دا به زما قدمونو کې ټول را یو ځای کېږي. انا الماحي، زما په سبب باندې الله د خلقو نه ګناهونه ختموي، کفر ختموي، شرک ختموي. او اول صفت هم د نبی علیہ السلام راغلی دی، اول د الله هم صفت دی. الله خو حقیقي اول دی، الله نه مخکې څوک نشته، او پیغمبر علیہ السلام اضافي اول دی. په نسبت د مخلوق د نور مخلوق پیغمبر علیہ السلام لومبی پیغمبر دی. نبی علیہ السلام فرمایي انا نبی، زه هغه وخت کې پیغمبرم چې آدم بین الماء والطین، حضرت آدم علیہ السلام لا د اوبو د خټې په منځ کې و. او آخر خو د الله حقیقي صفت دی، حقیقت کې د دې ټول خلق به ختم شي، الله به موجودي. او د پیغمبر علیہ السلام اضافي صفت دی چې د ټولو پیغمبرانو په آخر کې زه راغلی یم. الصادق، د رښتونی یم. دا د پیغمبر علیہ السلام هغه صفت دی چې په پخوانو کتابونو کې راغلی دی. او الامین، ضمانتګر یم. دا هم د نبی علیہ السلام صفت دی. په تېرو شوو کتابونو کې د پیغمبر علیہ السلام په اوصافو کې دا هم راغلی دی، الصادق، رښتونکی، الامین، امانتګر، الرشید، خلکو ته هدایت ورکوونکی، الصبور، صبر کوونکی، الحلیم، او د حلیم هم صبر کوونکی ته ویل کېږي، او پوه انسان ته ویل کېږي. بهر کې د پیغمبر علیہ السلام په صفاتو کې یو دوه صفتونه ما تاسو ته ذکر کړل چې صادق او امین. نو د پیغمبر علیہ السلام د دې نه معلومیږي چې د نبی علیہ السلام دا خبره کوي چې د رښتونی موضوع امانتګر یم. په خپله نبی علیہ السلام د دې خپل صفت ذکر کوي. نو د پیغمبر علیہ السلام چې څومره معمولات تیر شوي دي د نبوت نه مخکې، نو ټولو معمولاتو کې صدق او امانت پروت و. څه معمولاتو د نبی علیہ السلام د 12 کالو په عمر کې خو خپل تره سره ابو طالب سره د شام په سفر د تجارت تلو، لا ماشوم خو د تجارت طریقې ته زده کړې او په نیمه لاره کې واپس شو. مکه مکرمه کې به بیع شرا کوله، تجارتونه به کول، یو شی خرڅوه یو شی اخله، ځان لم خرڅوه او مخلوق لم فایده ورکوه. کم انسان چې هغه انسان له به د تجارت چل نه ورته، په دې به نه پوهېده چې زه شی واخلم
او دا به ماله ګټه وکړي او که تاوان به راله وکړي او دا شی اصلي دی او که دا دیسې دی پیغمبر علیه السلام به هغه دپاره لګیا او بیا عشره به یې کوله کمه کونډه ښځه به وه به بار نه شو وتی نبي علیه السلام ته به یې سوال جواب وکړو اوس هم که ستاسو خیال په دې کلي کې او په دې محله کې بعضې کسان چې هغه ډېر ښه خلک وي د خلکو په ښه راځي نو دا کونډې رنډې مو ته وي ماله دا کار وکړه هلکه ماله عمردو ته لاړ چې تورنګدو ته لاړ چې دا سودا راله راوړه او عام خلک هم ورته وایي هلکه منډه که دا سودا راوړه منډه ووایي او هغه هلک د خلکو خوښه مې یاره ډېر ښه سړی دی هر چا کار پسې بېلوسه منډې وایي دغه صفت و د نبي علیه السلام کونډه به وه د کور نه بار به نه شو وتلی نبي علیه السلام به هغې له سودا سلب په کار و بازار نه به یې وله راوړل یتیم به د هغه دپاره به منډه ترړواله دا د حضور پاک د نبوت نه مخکې هغه خپل دا نه چې ګني قصب به یې نه کو کار به یې نه کو د ابوطالب صاحب سره او چې کله نکې وفات شو عبدالمطلب صاحب سره او چې بیا ابوطالب ته پاتې شو چې هغه وفات شو نبي علیه السلام پیغمبر علیه السلام ځان له په خپل ابوطالب باندې خو د خپلو بچو خپل بارمو نو دې درمیان کې به پیغمبر علیه السلام خپل تجارت او کاروبار کو تجارت منع نه دی حرام نه دی که یو سړی د حلالو تجارت کوي نو دا په شریعت کې بالکل جایز دی نبی علیه السلام په خپله فرمایي التاجر الامین الصادق هغه سړی چې تجارت کوي او دی امانتګر دی او دی رښتیا وایي دروغ نه وایي دی به چا سره مع السفرة الکرام البرره دی به د لویو قیمتي فرشتو سره د قیامت پر ورځ ولاړي خو یو شرط پکې دی چې رښتیا وایي دروغ نه وایي تجارت والا چې رښتیا وایي دروغ نه وایي اکثر تاجران دروغ وایي شی به 2 نمبر 3 نمبر به یو دی بوی دا 1 نمبر دی دروغی وي او ټګي کوي او دوکه کوي امانت امانتداري نه کوي دوکه به سره کوي خراب شی به در باندې ښه په شي باندې خرڅوي او ته به په اعتماد وکړې ګوره جوړه په شریعت کې شته چې یو سړی د دوکاندار سره جوړه کوي هلکه په څو دی دا په 100 مړه په 80 راکړه نه دا په 2 کم 100 به درکړم دا په 15 راکړه دا جوړه مسنون ده دا صحابو کړی ده نبي علیه السلام کړی ده جوړه وکړه یو سړي سره خو که په یو سړي د اعتماد وکړه لکه بعضې دکاندار سره د خلکو تعلقات دي هغه سره جوړه نه کوي په هغه ستا اعتماد دی پیسې دې ورکړې دا شی راکړه تا ته ځان شرمېږي چې تا هغه ته وایې چې دا په څو دی جوړه ورسره نه کوي ډېر خلک داسې وي او چې اعتماد دې پرې وکړه نو اوس به هغه ټګي نه کوي دوکه به نه کوي هسې هم ټګي منه ده اوس به د پوره قیمت به لږ معمولي ګټه به در نه کوي ډېره ګټه به نه کوي ولې تا باندې اعتماد وشو اوس اعتماد نه لري زه تا سره جوړه کوم نو ته ډېره ګټه م ویلی شي زه به سره جوړه کوم را لاندې به دې کوم په کم قیمت به در نه واخلم خو چې ما در باندې اعتماد وکړ ها لکه دا شی راکړه سودا مې واخېسته څو پیسې شوې دا نه چې دا پسو دا پسو دا پسو دا پسو نو چې مسلمان تاجري او مسلمان دکانداري نو هغه وي یاره دې خو ما نه همیشه سودا وړو جوړه را سره نه کوي راشه داسې په کیلو کې دې 1 روپۍ 2 وګټه راشه په 100 کې دې 1 روپۍ 2 وګټه راشه په دې 100 روپو کې د سودا د همیشه راځي یو 10 روپۍ وګټه او چې داسې ګډ وډ غوندې مسلماني او ګیرې له ښه زبردست تیل ورکړي د دوکې دپاره او صیبه میدان کې ناستي او ویزه راشه ما سره ښه جوړه جاړه ونه کړه په دا سټ کې ووه نو دې خو په سټ کې وویه خو خدای سره به زه کې ستا سټ د چا په لاس کې دی د الله په لاس کې دی تجارت کې دوکه ډېره لویه ګناه ده حضور پاک په خپله فرمایي یو ځای کې روانو بازار کې غنم یو سړي خرڅول غله خرڅوله نو نبي علیه السلام مبارک چې وکتله نو غله خو د باره نه مزیداره وه لاس یې پکې ومنډه نو دننه لمدو نو حضور پاک یې تپوس وکړو هلکه دا ولې دا خو لاندې لامده دي وی صاحب باران پې شوی دی باران د پاسه کېږي که د لاندې نه کېږي باران پې شوی دی نو دا باران والا به یې بره کړي و که نه چې خلکو ته ښکارېدل که نو باران والا یې دننه لامده دې لاندې کړي دی اوس چې پې د پاسه کړي دي دا ټګي شوه فرمایي من غشنا فلیس منا چا چې زما مس سره دوکه وکړه ټګي وکړه دا زما په طریقه نه دی روان بس دا چې د بل چا په طریقه روان دی قیامت په ورځ د بل چا غاړې له منډه وي د ما غاړې له دې را منډه ونه وي کوم سړی چې زما په طریقه را روان دی نو قیامت په ورځ زما جنډې له دې بیا راشي زما حوض کوثر له دې بیا راشي او چې کوم زما په طریقه نه دی روان نو قیامت پر ورځ ځان له دې بل پیغمبر بیا ګوري ځان له دې بل مشر بیا ګوري ځان له دې بل حوض کوثر بیا ګوري بل جنډه دې بیا ګوري موږ د دنیا د پیسو دپاره څونه څه نه کوو پیغمبر علیه السلام فرمایي
وی کم تاجر چې رښتیا وي، هلکه رښتیا وایه که نه، ولې خپل حلال مال حرامه لږه ګټه وکړه، همیشه وکړه، تلې وکړه، لږه ګټه وکړه، خدای به پکې دله برکت واچوي، برکت. او چې ډېرې پیسې وګټې، ډېرې مو ګټې او برکت پکې نه، نو سبا به درته ښځې ته داسې بیماري جوړوي، بچي ته به دې جوړوي، تا ته به جوړوي، چې مقدمه به جوړوي، بل شی به جوړي، بل شی به جوړي، چې په لویه پریشانه کې به پروت، هغه پیسې به دنه په یو سوړه غونډې لاړې شي، بیا به څه کوې؟ پښتانه وایي که نه وي، لږ خوره خو تل خوره، لکه ګټه کوه، دا دې همیشه ګاک شو، بیا بدل راځي. دوکه مه کوه، ټګي مه کوه، مسلمان یې ولې ټګي کوې؟ خپل مال په خپله حرامې، دروغ به نه وی، رښتیا به وی، امانتګیري به کې، خیانت به نه کې. دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم طریقه ده. هغه تاجر چې رښتیا وی، هغه تاجر، هغه سوداګر چې هغه امانت والا دی او رښتونی دی، نبی علیہ السلام فرمایي قیامت پر ورځ به د کومو فرشتو سره چې په ټولو فرشتو کې کمې قیمتي او د خدای نږدې فرشتې دي، هغې سره به ملګري وي. نو چې هغې سره ملګري شوې، د خدای د عذاب نه خلاص شوې، د خدای د رحمت امیدوار شوې، نو سوداګرۍ کې ډېر لوی جناب، ډېر لوی ثواب دی. د مدینه منوره کې یا اوس قبیله یو سردار دی، حضرت سعد ابن معاذ رضی الله عنه، اوس دوی قبیله او د هغې مشر دی. نبی علیه السلام یو ځل په مخه ورغی، چې په مخه ورغی نو پیغمبر علیه السلام سره ستړي مشي وکړل. نو چې ستړي مشي وکړل نو د هغه په دې لاسونو کې غوټې وې، دا چې څوک سسکور او یا چاري وایي که نه، نو دا لاسونه سخت دي، کلکي، دې ځایونو کې داسې غوټې غوټې وي. حضور پاک دې تپوس وکړه د سعد دا لاسونه دي ولې کلک دي، د غوټې پکې ولې دا لاسونه دې سخت ولې دي؟ وی الله رسوله بچو له پې روزي ګټم، سسکوره وه، چاري را کاږم، بلچي را کاږم، ګندري پې وه، بچو له روزي ګټم. قسم دی حضور پاک د هغه لاسونه را واغېشتل، اوچت یې کړ او ښکلی کړل، ښکلی کړل او فرمایي وی دا لاسونه به جنت ته ځي. طلب الحلال کسب الحلال فریضة بعد الفریضه، دا پته فرض دی چې حلال مال طلب کې. یو سړی خپلو بچو له کودالی بچي به څه خوري، ښځه به څه خوري، دغه ښځه خو یې منځ کوي، دغه بچی خو یې مسلمان دی، د دې ښځې نه به نور مسلمانان پیدا کېږي، دې بچي نه به بلا مسلمانان پیدا کېږي، دې نه به د پیغمبر علیه السلام امت زیاتېږي. ښه نه ده چې دی له رزق وګټې، نیت دغه وکړه، ثواب دې وشو. تجارت ګناه نه ده، تجارت ډېر ښه دی. پیغمبر علیه السلام مبارک په خپله تجارت کړی دی، او څنګه تجارت پې کوو؟ داسې پاک تجارت پې کوو، حلال سوچه، دروغ پکې نو، دوکه پکې نه و. په نبی علیه السلام کې یو صحابي دی، د پیغمبر علیه السلام د تجارت ملګری دی، حضرت قیس رضی الله تعالی عنه. هغه وایي زما د پیغمبر علیه السلام سره تجارتي ډېر سفرونه شوي دي، وی قسم دی که د پیغمبر علیه السلام په شانتې بهترین تاجر ما په دې خپله زندګۍ کې لیدلی دی. وی چېرته ده په دې خپل تجارت کې د خولې نه دروغ نه دي وښتلی، چېرته په دې خپل تجارت کې د چاته قسمونه نه دي خوړلی. ګوره نبی علیه السلام فرمایي که په سوداګرۍ کې د قسمونه وخوړل نو سودا به دې خرڅه شي، خو مال کې برکت به دې نه وي. د خدای لوی نوم ته د 5 روپو دپاره استعمالوې، دې له استعماله چې 5 روپۍ زیاتې وګټې، 10 روپۍ زیاتې وګټې، زما دې په خدای قسم وي، او زما دې په رب قسم وي، او زما دې په دې قسم وي. هلکه د خدای نوم ولې د 200 روپو دپاره استعمالوې؟ د خدای دا نوم دومره تا ته راکوټې ښکاري. نو قسم پیغمبر علیه السلام فرمایي دا خو به سودا د له خرڅه کې، خو برکت به د له د سودا ختم کي. قسمونه به نه خوړل. یو موقع کې یو سړی سره سوداګري کوله، نو هغه سړی ورته وایي ته اخره قسم په لات او په عزا، دا د پیغمبرۍ نه مخکې خبرې درته کوم، لات او عزا د هغوی بوتانو، ته اخره په لات او په عزا قسم. نبی علیہ السلام مبارک ورته وایي زه خو په سوداګرۍ کې قسم اسم نه خورم، خو په لات او عزا بوتانو قسم وخورم؟ نه، په بوتانو قسمونه نه خورم. په کانو ولې قسمونه وخورم؟ دا هغه وخت چې لا نبوت نه دی میلاو شوی، اسی قسمونه نه خورم، او ته ماله په بوتانو قسمونه راکې، په لات او عزا په بوتانو قسمونه نه خورم. قسم د نبی علیہ السلام د نبوت نه مخکې د بوت په نوم قسم نه دی خوړلی، نه د بوت په نوم صدقه او خیرات کړی دی د نبوت نه مخکې، نه د بوت په نوم چې چا خیرات او صدقه کړی د هغې خوړلی هم نه ده.
الله محفوظ ساتلی دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم. عبداللہ ابن ابی حسما دی وی پیغمبر علیہ السلام سره مې یو ځل څه تجارت کو، وی چې تجارت مې کو نو وی هغه زما څه کار پیښ شو، نو ما ورته دلته ودرېږه راځم. وی ښه. وی لاړم، چې لاړم زما نه یېر شو نبی علیہ السلام، بل کار کې مصروف شم، بل کې مصروف شم. 3 ورځې تېرې شوې. چې 3 ورځې تېرې شوې ما وی چې وګو ما خو محمد سره وعده کړې وه صلی الله علیه وسلم، ما خو وعده کړې وه چې زه راځم او دا ما نه یېره وه، ولېږه کور ته ورځم چې ورته ویم چې ما نه هېر شوي. چې کور ته ورغلم تپوس مې وکړه خو نشته. څه شو؟ 3 ورځې مخکې چېرته وتی دی، موږ نه دی لیدلی. څه شو؟ چې ورغلم ودرېږه ګورم اقه ځای کې پیغمبر علیه السلام ولاړو. وی رالې مې چې ما نه خو یېرو. وی ښه نو تا وی زه راځم، ما وی زه ولاړ یم راشه. نو تا سره مې وعده وکړه نو 3 ورځې درته دلته په انتظار ولاړم. دا د پیغمبرانو مخکنۍ خبرې دي. رالی زورن هم رانه کړه چې ظالمه داسې څوک کوي، کمبخته ما سره دې وعده وکړو ته غیب شوې، زه دې دومره پریشانۍ کې واچولم. وی دومره یې راته څه ونه وي. رښتیا ووایه چې داسې انساني د خلکو زړونه ګټي که نه ګټي، چې داسې انساني د سره د خلکو محبت او مینه به پیدا کېږي او که نه پیدا کېږي. ګډې چیلې پیغمبر علیه السلام سره ولید. یو دلته صحابو تپوس وکړو، حضور پاک فرمایل ما من نبی الا رعى الغنم. یو پیغمبر داسې نه دی تیر شوی چې هغه د ګډې چیلې نه سره ولید. وانت یا رسول الله، صحابه ورته وی تا ګډې چیلې سره ولیدې؟ وی ما هم سره ولیدې. دا نه چې ګډې چیلې وې او هغې دپاره به لګیا و رمې وې هغه به یې سره ولې. نه خامخا په عربو کې د یو انسان په کور کې یو چیلی دوه یو ګډه دوه خامخا د پیو دپاره ساتلې هغه بارو باسي سرن دپاره. او بلکې بعضې علما وایي چې د مکې بعضې خلک وو چې خپلې ګډې چیلی به ویستې، هلکه راوړه ستا دا بم زوب ځه ته خپل کار کوه، دا خپلې سروم ستا دا بم ګورم، ته راوله تم راوړه ستا دا بم ګورم. نو د خپلو ګډو چیلو څوکیداري به م کوله او د پردو ګډو چیلو څوکیداري به م کوله. او دا ولې؟ دا پکې یو ضمني بله خبره راله، ولې پیغمبرانو باندې خدای ګډې چیلې سره ولیدي؟ د ګډو چیلو سرولو کې ډېر لوی مقاصد دي. دا د پیغمبرۍ ټریننګ د ټریننګ پیغمبر باندې خدای دې دپاره کوي. ګډې چیلې ځان له یو ډله ده، یو امت یو ډله ده، د هغې به ته پوره خیال ساتې، پوره به خیال ساتې چې دا رانه چېته شر مخ یو نسي، دا رانه غلغلا نه کي. د امت به هم دغسې خیال ساتې چې شیطان یې رانه ګډوډ نه کي. د اوبو خیال به کې، د پاڼو خیال به کې، او ګورې به چې کم ځای کې پاڼه ده او کم ځای کې ګیا ده هغې پسې به ګرځې، شاړو کې به چې کم ځای ګیا نه وبیني هغې کې به نه ګرځې. دقه رنګ د امت به پوره خیال ساتي. او په ټولو خلکو کې هغه انسان چې هغه د ګډو رمې ساتي د هغه خوب هم کمی، خوب یې کمی. ولې؟ هغه د شپې هم د ګډو چیلو خیال ساتي، د پیغمبر خوب به هم کمی. او ګډو چیلو والا ټولو ګډو چیلو پسې ګرځي چې دیم لږ مشقت سره بلد شي د مخکې نه وګرځي ډېر، سبب جهادي سفري، سبب د حج سفري، سبب بل سفري چې دې کې پوره مشقت پیدا شي. او په دې ټولو خلکو کې د ګډو چیلو سره وونکي دا ډېر کمزورې هم وي. هر سړی ورته خبرې کوي زما بوټي په ګډو خوړه او په چیلو یې زما فصل وخوړه. نو چې کم مال سره د چا تعلقي نو هغه سې په هغه کې صفت پیدا کېږي. اوښانو والا چې که نه اوښ قیمتي شی دی، نو چې کوم اوښانو والا دی په هغه کې لږ کبر وي. دا ګورې زه نه وایم، پیغمبر علیه السلام فرمایي. او ګډو چیلو والا کې چې څوک ګډې چیلی سره هغه کې یو فوټې عاجزي وي. دې زمانه کې یو سړي سره سایکل دی، سایکلو کار کوي، یو سړي سره موټر او لینډ کروزرې دي، نو کم یو پکې کبرجن دی؟ هغه لینډ کروزرو والا. نو پیغمبر علیه السلام هر پیغمبر باندې خدای د مخکې نه ګډې چیلی دی له سره چې د په وجود کې لږ یو فوټې عاجزي هم پیدا شي، نورې فایدې هم شته. نو ګوره په مکه مکرمه کې ګډې مو سرولې، چیلی مو سرولې، وګرځېد په مکه مکرمه کې او خپل تجارتونه هم کول. بهر کې تجارتونه کول په تجارت کې به خدای پاک ګټه مو ورکوله او خدای پاک پکې برکت هم اچولی او رښتونې مو ټوله مکه کې مشهور و په دې باندې. دا لږ خو ډېر رښتونی دی او دا لږ خو ډېر امانتګر دی. او چې کله تاسو ته ما تېره جمعه وایي چې باران به کله نه کېده، نو ابوطالب به میدان ته وویسته باران الله نه کېږي او زما درواره خو ډېر مبارک دی، خشته مخې دی، الله د ده د دې مخ په خاطر باران وکړو، خدای به باران هم وکړو. نو د پیغمبر علیه السلام په مکه کې یو شان دی.
مشهور دی په ټوله مکه کې ښځو کې او په نارینو کې یو بیبي د حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها ډېره مالداره ښځه وه. دا کونډه وه. یو خاوند یو هند ابو حالا د دې خاوندو د هغې نه په کونډه شوې وه او د هغه نه پس د بل یو سړي په نکاح کې راغلې وه عبدالله د هغه نوم و. د هغه نه هم کونډه شوې وه او انتهایي مالداره او ډېره شریفه ښځه وه. دومره شریفه وه چې په مکه مکرمه کې به خلکو ورته خدیجه طاهره وې، پاکه خدیجه. ډېرو خلکو دا نکاح پیغام ورلېږلی چې موږ سره نکاح وکړه، بس وي دوه خاوندان مې مړه شو او کونډه شوم او بل واده نه کوم، بله نکاح نه کوم. ډېرو خلکو غټو غټو سردارانو او غټو غټو ملکانو د مکې د نکاح درخواستونه ورکړي دي، خو هغې د چا پیغام هم نقل او بس وي دا کونډتوب دا دور مې ښه دی همدقسې خیمه. او دونه مال یو چې کله به د مکې د خلکو د تجارتي مال دا شام ته یا یمن ته او یا نور افریقي علاقو ته ته نو چې د مکې د خلکو به څونه مالو نو یک تنها د خدیجې مال به د هغې برابر و. دومره دولتمنده ښځه وه. نو د پیغمبر علیه السلام د امانتګرۍ خبرې خو یې واورېدې. نو نبي علیه السلام ته د خپل غلام په ذریعه باندې د غلام نوم یې میسره د هغه په ذریعه باندې ورته سوال جواب ولیږه چې که تا خوښئ نو زما مال دی او دا شام ته تجارت دپاره یو سا چې څومره ګټه وشي نو نیمه ستا او نیمه زما. دې ته مضاربت وایي. مضاربت پیسې د یو کسي او عمل د بل کسي، تجارت د بل کسي. ګټه چې څومره وکړي نو ګټه د دواړو منځ کې شریکه شوه. نو زما د عمل په مضاربت یو څه ګټه به شریکوي. نبي علیه السلام د ابو طالب سره مشوره وکړه. هغې ترو کاکې و کاکا څنګه وکړمه، ما له خو تجارت چل راځي پوه یم، شام په سفر تا سره څه وخت کې تللی مې ما وی بلکل ډېره ښه ده. ګوره اوس د تره په غاړه کې پروت دی خو ځان پې بوچ کوي نه، حالانکې ترې ډېر خیال ساتي. پرېږده په خپله به هم څه تجارت کوم، څه ګټه وټه خو به کوم که نه. نو هغې خدیجې ورسره هغه خپل غلام میسره ولیږه، دی به سره یې ډېره ښه ده. او دا میسره یې ورسره ولې ولیږه؟ یو خو دې له چې مال ډېر و چې د ما د مال حفاظت کېږي، او دویم دا چې واقعي پته به مو لګي د دې لکه زما په مال کې خیانت کوي او که ټګي کوي او که را سره نه کوي. او بل د پیغمبر علیه السلام متعلق هغې څه ډېرې ښې خبرې اورېدلې وې. نو دې غلام ته وې ته د معلومات هم خو چې دا څنګه سړی دی. دې وخت کې د حضور پاک عمر تقریبا څه کم 15 کاله دی. شام ته لاړ. چې شام ته لاړ او تجارت یې وکړه، هلته یو راهب دی، نستوره د هغه نوم دی، یو راهب یو پادری د عیسایانو. نبی علیه السلام له داسې راغی او پیغمبر علیه السلام هغه چې کوم میسره غلام و هغه ته وایي چې دا لږ څوک دی؟ وایي دا زمونږ د قریشو سره تعلق لري. قریشو کې د کوم خاندان سره تعلق لري؟ بنو هاشم خاندان سره. معزز خاندان دی زمونږ په ټولو قریشو کې، دې نه د عزت خاندان بل نشته. نوم یې څه دی؟ نوم یې محمد دی صلی الله علیه وسلم. پلار نوم یې څه دی؟ عبدالله دی. ها پلار خو بیا جمدیني ښه وفات شوی وی او پلار یې مخکې وفات شوی دی، او مور به یې مړی او مور یې وفات شوی دی. وی ښه یو خبره ذهن کې واچوه چې دا هلک به څه موده پس د دې امت پیغمبر جوړېږي. تا ته څه پته ولګېد؟ ته ته څه خبرې؟ او ورته وایي چې دا کمې اونې لاندې د ناسته وکړله نو د دې اونې لاندې بې د پیغمبر نه اوسه پورې چا هم ناسته نه ده کړې. دا ډېر زړه ونه ده. او زمون کتابونو کې د دې اونې یو فضیلت را روان دی. دې لاندې پیغمبر کینی، پیغمبر ناسته کوي. او د دې صفاتو ته چې مې وکتل، د دې مخ ته مې وکتل او د دې آثارو ته مې وکتل، نو زمونږ په کتابونو کې چې د آخرې زمانې د پیغمبر کومې نښې مونږ سره موجود دي هغه په ده کې ټولې موجود دي. دغه نښې پکې دي. او ګوره تاسو چې هغې غر نه ښکته کېدلی نو ما درته کتل نو ده ته ګوره هغه پادري هم داسې نو لکه د عیسایانو د دې زمانې پادریان. نو هغې کې نیکان خلک و، صالحانو د عیسی علیه السلام پوره دغه و امتیانو. هغې به عیسی علیه السلام ته خدای یا د خدای زوی نه وې، هغې به عیسی علیه السلام ته د خدای پیغمبر وې. نیکان خلکو د کرامت خاوندانو. وی چې تاسو راتلی په دې غر کوزېدی نو ما ته ښکارېده ده چې دته به اونه او بوټې او کاڼه ښکته کېدل. دا خبرې میسره د خدیجې غلام واورېدلې او صیبه هلته کې په تجارت کې ناشنا تجارت وکړو، نه ټګي وکړله نه دوکه وکړله، رښتیا ووې او خلکو سره ډېر په ښه طریقې سره. دا چې کوم تاجر ښه سړي وي که نه دروغ دوکه نه کوي،
نو دا هوښیار سړی وي، دا هوښیار په دې وي د ده کار ډېر کېږي. د ټګیجن خو یو 4-5 ما نه یو سړي ګټه وکړله او ما نه زیاتې پیسې وګټلې، نو خو یو ځل به وګټي 2 ځله به وګټي، څه پاګل خو نیم چې بیا ورځم. بل تبا مې چې دا ظالم نه ګورېدله مه ورځه، بل تبا مې چې دا ظالم نه ګورېدله مه ورځه. او چې کوم سړي لږه معمولي ګټه کوي او ښه شی ورکوي نو زه به همیشه دله ورځم. او بل ته به مې لکه ښه سړی دی ګورې، بل ته چې هغه ښه سړی دی، بل ته ښه سړی دی، نو د هغه خو لږه وګټله خو ډېر عمر به تجارت کامیاب روان به وي. نو د پیغمبر علیه السلام به دوکې خبره نه وه، رښتیا خبره وه، نو مال به خرڅېده راخرڅېده. چې واپس راغی دونه ګټه مال وکړه، دومره ګټه چې د خدیجې په 40 کاله عمر کې د هغې مال دونه ګټه نه وه کړې، په دې یو دونه ګټه مال وکړه. هغه له خپل حصه نبي علیه السلام له ورکړه، ها ستا په تجارت کې خو دغه حصه کېږي، دا خو دې واله دومره ګټه دې ماله وکړله. او ستا غلام مخکې مې کړي دی، ما څه دوکه خو نه ده کړې، ما چا څه زیاتې خو نه دی کړې، ما خو حلال کاروبار کړی دی. حلال کې ډېر برکت دی. زموږ حضرت امام ابو حنیفه رحمت الله علیه هم د حلال تجارت وکړ. امام ابو حنیفه صاحب د کپړې سوداګري کوله، خو دین یې ورسره د مدرسې او د علم خدمت یې مو سره کوه، ډېر لوی خدمت. 12.5 لاک مسلې د قرآن او د سنت نه رسېدي دي، 12 لکه مسلې تقریبا. او د کپړې تاجر دی، او څومره څنګه تاجر دی، هغه به هم دا کپړه خلکو له په مضاربت ورکوله، نو دا کپړه یوسه او دا خرڅوه، نیمه ګټه سته او نیمه زما. یو ضمنن پکې د دې خبر هم درته وکړم امام صاحب، چونکې د هغه مسلک سره زموږ تعلق هم دی. یو سړی له پیسې په مضاربت ورکړې وي، سړی ډېره موده پس راغی، چې راغی امام صاحب ورته وایي څنګه چل دی، لکه تا خو ډېر وخت تېر کړ. وی صاحب کومې علاقې ته چې مې کپړه وړې وه نو ګرانېده، نو ما کېښوده، مې ودرېږه دا کپړه شاټ ته چې دا ښه ګرانه شي نو په ډېرو پیسو به خرڅه کړم. کپړه شاټ وه نو ما کېښوده، نو چې مې خرڅه کړه نو ډېره لویه ګټه یې وکړه. صاحب ټال هم ډېرې وګټلې او مال هم ډېرې وګټلې. او په شریعت کې یو مال ګرانۍ ته ښودل ته احتکار وایي. او پیغمبر علیہ السلام فرمائی المحتکر ملعون، کم سړی چې ګرانۍ ته سودا سلف ساتي دا لعنتي دی، د خدای لعنت پې ورېږي. لیکن علما وی کم شی به ګرانۍ ته نیک دی، هغه شی چې هغه د انسان یا د څاروو خوراکي، غله به نیک دی، ګیا به نه ساتې. کپړه دې کېښوده نو ښه خو دې ونه کړل، خو هغه سخت جرم نه دی. د غلې نه بغیر د انسان ګزاره نه کېږي. د څاروو د ګیا نه، د بوسو نه، د شوتل نه، بعضې خلک شوتل او دا ګیاګانې اوچوي هم، د هغې نه بغیر ګزاره نه کېږي، ژوند نه تېرېږي. نو غلې نه د څاروو خوراک او یا د انسانانو خوراک دا به نه خوندي کې، دا ظلم دی، دا ګناه ده، دا ډېر لوی ګناه ده که دا دې وکړل د ګرانۍ دپاره. څوک چینېږدي ګرانۍ له، قحطی ضرورت دی، اوس قحط نشته، ضرورت نشته، او ما چینی واغېستل چې اکدمه بیا ماله به پیسې وکړي، هېڅ قحط نشته، دا خیر دی. غله اکدم، غنم اکدم، زه دا به اوس خرڅوم، وروستو به ما ته ګرانه شي، له 20 روپۍ به راله وګټي، خو علاقه کې قات نشته، دم جیز دی. یا بوس دی، دا به خرڅومه، خو دا به جمعې کې خرڅوم، دې وخت کې نه، او قات نشته، دم ګناه نه ده. که قحط نی خلکو ته په بازار کې شی بسیاره ملاویږي، او ته یو شی ستا د پټي غله ده مثلا، او تا هغه ساتې او کېږدې، نو دې کې جرم او ګناه نشته. خو که خلکو ته ضرورت دی او ته د خوردنو سامان د انسان یا د حیوان کېږدې، دا بیا ډېر لوی جرم دی، لعنتي دی دا سړی. نو ګوره دې کې خدای برکت هم په داسې مال کې چې امام ابو حنیفه رحمت الله علیه چې وفات شو نو په خزانه کې 56 کروڑه درهم پراتو، 56 کروڑه روپے پاکستانی نه درهم، شرعي درهم ډېر قیمتي دی، ډېر قیمتي دی. دې کې خدای برکت اچي. نو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم تجارت کې خدای برکت واچو. بی بی خدیجه وی 40 کاله ژوند کې زما په دې ټول عمر کې دومره ګټه زما په دې ټول عمر کې نه ده شوې لکه تا چې ماله په دې یو سفر کې وکړه. خپله نیمه ګټه دې ماله ذاتي ماله ورکړې، مې سره ورته ټولې قیسې وکړې. دې هلک کې خو ډېرې کارنامې دي. څنګه ما ته خو راهب وي چې دا د آخر زمانې پیغمبر جوړېږي. دې خو رښتیا نه وایي، رښتیا وایي، دروغ نه وایي، دې خو دوکه نه کوي.
دا ډېر پاکباز انسان دی، دی خو په بوتانو قسمونه نه خوري. او نیکې هغې ته وایي نیکې خبرې ته چې په لاره ځي اوریس پې د پاسه روان یا پې سورې کوي. راشه که نه د ته یو خیماغه دی را روان دی. نو خدیجه بره بالخانې ته وخېجوله او پیغمبر علیه السلام یې ورته خو هغه دی ګوره را روان دی، ټول ګیټ چاپېره انور دی او په دې د پاسه اوریس د سورې پې را روان دی. بس د خدیجې په زړه کې الله تعالی ورسره محبت پیدا کړه. دا خو هغه خدیجه ده چې د دنیا لوی سرمایهدار او د هغه زمانې ملکان او د هغه زمانې لوی خلک یې په نکاح غواړي، نکاح نه کوي. باس دو خاوندانو لاړل، خبره خلاصه شو، یو نه پاتې شم بل ته، بل نه پاتې شم، بس نه کوم نکاح. خو چې د پیغمبر علیه السلام دا حالت یې وکتو، اوهو دا خو هغه واقعي کاهنان هم وایي، نجومیان هم وایي، میسره غلام هم راته وایي، سړی رښتونی دی، پاکباز هم دی او د لوی منصب خاوند هم دی. بس فورا د نکاح پیغام یې ولېږه، کالکه ته ما سره نکاح کول غواړې زه در سره نکاح کوم. عمر د بیبي خدیجې 40 کاله دی او د حضور پاک 25 کاله دی. دې وخته پورې لا نبي علیه السلام واده نه دی کړی. حضور پاک لاړ ابو طالب سره تر سره مشوره وکړه، کاکا دغسې خدیجې ما ته د نکاح پیغام الر وارشا به قبلوه. ډېر پاکه ښځه ده، ډېره نیکه ښځه ده، هوښیاره ښځه ده او مالدار هم ده. قبلوه قبول کا ډېره ښه ده. لاړ ابو طالب او نکاح وتړله. 1500 درهم پیغمبر علیه السلام د طرف نه وله په مهر کې واچولی شو. پیسه غوښتله به علیه السلام سره، تاجر دی کړ، پیسه به یې پسې لګوله. د نبوت د مخکې خدای پاک عجیبه سخا ورکړې. څومره په تجارت کې چې پیسه به ګټله نبي علیه السلام به په کونډو، یتیمانانو، مسکینانو خرچ کوله. حضرت علي ماشوم یې ونه ساته ځان سره، زید ابن حارثه ماشوم یې ځان سره لوی نه کړ. قات راغی په مکه مکرمه کې. ابو طالب صاحب دغه وخت کې وفات شوی صاحب، ځکه ورته وایم مسلمان نه دی مړ، کافر مړ دی، کافر مړ دی، مسلمان نه دی مړ، لیکن د پیغمبر علیه السلام د احترام نه چې د هغه ډېر خدمت یې کړی. ابو طالب وفات شو نو 2 زامن پاتې شو، یو عقیل او بل علي، بلمو جعفر. چې قات راغی نو پیغمبر علیه السلام سره هم دغه وخت کې پیسې وې او عباس تر هغه سره هم پیسې وې. عباس ته وایي کاکا یو کار نه کوو، قات دی او دا 2 هلکان دي زمونږ د تره بچي دي، یو ته په خپله ذمهواری کې واله، ته خیال ساته، یو به زه په خپله ذمهواری کې واله. نو به څوک وبکي څوک داسې تربور. نن سبا تره بچي ته خلک، نن سبا خو د تربور ټول مال تربور خوړه. نن سبا رور وایي چې د ما دا رور دی نور هم لاندې ما ته د خپو کې ناست دي. تربور خو پرېږده، تربور خو وایي چې د ما را تربور وي د بیرې بور، هغه چې څومره وي ذلیله چې نو زه پرې خوشحالېږم. شریعت کې دا نشته. شریعت کې د ما وروڼو په شریعت کې خدای ستاسو زموږ عمل نصیب کړي. قسم دی د پیغمبر علیه السلام هره خبره کې او د شریعت په هر حکم کې زموږ خیر دی، خو موږ توجه نه ده ورکړې. پیغمبر علیه السلام فرمایي کم انسان چې صلې رحمي کوي، رور سره، تربور سره، ماما سره، ماما زوی سره، خور سره، خورزی سره صلې رحمي کوي، دله به خدای پاک مالم زیاتی، رزق او د عمر بام خدای زیاتی. لکه ما ندی ویلي که نه، پیغمبر علیه السلام فرمایي د هر چا خو ډېر مال خوښي کن او دیم خوښي چې د ما عمر دیم زیاتی. نو چې کوم انسان صلې رحمي کوي، بس دا د نبی علیه السلام مبارک پیغام ترمذي حدیث دی. کوم انسان چې صلې رحمي کوي د عمر بم خدای زیاتی، د مال بم خدای زیاتی. دا صلې رحمي په حضور پاک کې ډېره زیاته وه. نو هغه ورته وایي حضرت عباس ګوره پیغمبرانه مخکې خبرې دي او ورته وایي ډېره ښه ده واره، بس یو ته په غاړه وال یو به زه بالم. نبي علیه السلام حضرت علي په غاړه واغې شو، یو ما سره شو. ماشوم یې لوی که علي صاحب، رکوټ یې ورسره لوی شو حضرت علي رضی الله عنه. او چې بیا کله لوی که نو هغه لور د پیغمبر علیه السلام مبارکه بیبي فاطمه چې په ټولو لوڼو کې د هغې نه ګرانه لور نبي علیه السلام ته بله نه وه، هغې ورته په نکاح کړه. او هغې ته څه وایي بیبي فاطمې ته، وی بچې وی ما په خپل خاندان کې تاله چې د کوم خاوند انتخاب کړی دی نو زما په خاندان کې د هغه نه بهترین انسان بل نشته. ماشوم لوی کړی دی ما ته معلوم دی.
زما په خاندان کې د هغه نه بهترین انسان بل نشته علی، هغه ته دې په نکاح کوم، د هغه نه ښه انسان بل نشته. هغه علي صاحب ماشوم لوی کړ، دا د حضور پاک مال به په دغه یتیمانانو لګاو، مال به په دغه کونډو لګاو، په دغه مسکینانو به لګاو. دا پروا به نه ساته چې سبا به څوک راکوي. دا خو موږ وایو که نه، سبا له څوک شته؟ الله شته. نن چې مال کم ذات درکوي، سبا هم هغه ذات تعالی مال درکولی شي. هر څه خو د الله په لاس کې دي، بنده به څه کوي؟ دا د نبوت نه مخکې د حضور پاک بهترین اعتقاد. نو خدیجې رضی الله تعالی عنها سره نکاح وشوه او 1500 روپۍ درهم د هغې زمانې هغې وله مهر کې واچول او د نکاح خطبه ابو طالب اووې، واده شو. ټول چې څنګه واده شو نو حضرت خدیجه بنت خویلد د خویلد د پلار نومو، هغې چې څومره مال و څومره دولت و دی ټول نبي علیه السلام ته وقف کو. دا ستا نکاح ولې واغېسته؟ صفتونه ورته معلومه او یو خوب هم لیدلی و. وی خوب اینمه چې کله مې خاون مړ شو، دویم خاون، نو یو خوب مې ولیده چې یو رڼا اوچته شوه، یو غونډس کې رڼا اوچته شوه د اسمان دې نیمې ته، او په دې اسمان کې خوره شوه او هغه رڼا نیغه راله زما په زولۍ کې را پرېوته، او چې زما زولۍ کې دا رڼا څنګه را پرېوتله دا رڼا، نو زما ټول کور پرې روښانه شو. وی چې دا خوب مې ولیده. نو ورقه ابن نوفل د دې د تره زوی و، د پخوانو کتابونو عالمو، هغه له لاړه تره زوی یو خوب مې ولیده. څنګه خوب دې ولید؟ دقسې یو غونډس کې رڼا اوچته شوه، اسمان دې نیمې له، او رڼا یې په دې ټوله دنیا خوره شوه او بیا زما په غېږه کې را پرېوته. داسې خوب مې ولیده. هغه ورته وی دا خو ډېر بهترین خوب دې ولیده. خدیجې رښتیا دې لیدلی دی؟ هو تره زوی رښتیا مې بېګا دا خوب لیدلی دی. وی ښه نو ستا نکاح به د آخرې زمانې پیغمبر سره کېږي. بی بی صفیه چې وه دام د یو یهودي لور و، د حیی ابن اخطب، خیبر کې پاتې کېده. د یو غټ یهودي سردار لور ده او د یو غټ یهودي په یو سردار واده ده، او بیا خیبر فتح شو، د پیغمبر علیه السلام نکاح لراله. پیغمبر علیه السلام بیبي شو ام المؤمنین، د مسلمانانو مور ته جوړه شوه. هم وایي په دې مخ باندې یو سور داغ و چاپه غوندې وه، بدنما به نه لګېده، خو داسې لږ سوروالی پرې و. نو هغې نه چا تپوس وکړه دا مخ دا سوروالی دی څنګه دی؟ وی دا ما د واده نه پس چې زما کنانه سره واده وشو یو غټ یهودي سره، نو ما یو خوب ولیده. خوب څنګه و؟ یو سپومۍ د مدینې نه راوچته شوه او بره لاړه، د اسمان دې میندله او داسې رڼا یې وکړله او سپومۍ نیغه راله زما په دې غېږ کې را پرېوته. وی چې دا خوب مې ولیده، وی زما خاوند نجومي و، کاهنم و او په تورات باندې مې پوه. نو ما خاوند چې سړیه ما خو یو خوب ولیده. څنګه خوب دې ولید؟ دغه سپومۍ اوچته شوه او ښه رڼا یې وکړله، زما په غېږ کې را پرېوته. بس زه خو پوه نه وم، پوه شو. هغه لاس اوچت که او زما په دې مخې مضبوطه څپېړه راکړه، خو مضبوطه څپېړه. ولې دې ووالم؟ وی ته جوړ د مدینې د سردار خوبونه یې نه، ته د مدینې د سردار خوبونه یې نه. او بس شړه کې مې پرېوته، ټکه پرېوتله. هم اقه بی بی صفیه د هغه خوب بشارت وي، تبشیر وي، خوشحالي زیری وي، خوشخبری وي. هم هغه صفیه الله د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نکاح له راوسته. نو بی بی خدیجې رضی الله تعالی عنها هم دغه خوب لیدلی، نو د پیغمبر علیه السلام نکاح له راغله، واده شو د حضور پاک سره. ټول مال نبی علیہ السلام ته وقف کو او قسم دی چې بی بی خدیجه د حضور پاک سونه خدمت کړی دی. اوه دومره خدمت په زندګۍ کې په عمر کې بدونه خدمت کې دی هغه بل څوک اونه کې کم خدمت چې بی بی خدیجه د حضور پاک کړی دی. داسې خدمت یې وکړو. داسې نبی علیہ السلام ورسره ډېره زیاته مینه به وه. حضرت عائشہ صدیقه فرمایي ترمذی شریف کې د مناقبو کې روایت راځي، وی پیغمبر وی زما له به کله غیرت راغی، غصه به شم. ولې؟ وی نبی علیه السلام به د بیبي خدیجې صفتونه کول او وی ما له غصه نه وه پکاره، غصه خو هغې بل له ورځي چې بل بن ورسره شریک وي په کور کې. وی خو هغه وخت کې وفات شوی چې د لا پیدام نومه، د لا پیدام نوم چې هغه مړه وه، نو ما سره یو ځای بند نه وه چې ما له غصه راتله. نو وی غصه به مې ولې کوله؟ وی پیغمبر علیه السلام به ډېر صفتونه کول.
ډیر زیات صفتونه به کول او کله به ګډ چیلی لال کو او د خدیجې چې کومې دوستانې ښځې وې هغې کې به یې غوښه تقسیموله او داسې ذکر به یې کو وی ما له بقار راغی وی ما به ورته چې په دنیا کې جوړ بله ښځه نه وه دغه یوه بوډۍ وه وی حضور پاک به مسکی شو انها کانت و کانت ای عایشې همدقه یوه ښځه په دنیا کې وه همدقه یوه ښځه په دنیا کې وه او ما له خدای د هغې نه بچي را کړي ټول بچي د حضور پاک د خدیجې نه پیدا و صرف یو زوی ابراهیم په مدینه منوره کې د ماریې قبطیې رضی الله تعالی عنها نه پیدا و باقی ټول د هغې نه پیدا و او یا عایشې وی تا ته پته نشته وی ما له الله پاک جبریل علیه السلام راولېږه او وی راته وی چې ته خدیجې له خوشخبري ورکړه چې الله به په جنت کې دې له داسې یو محل ورکوي چې هغه به د یوې ملغلرې نه جوړي هغې کې به پیوند او ټانکني شور و شغرب به هم پکې نه بختوره ښځه ډېره بختوره وه چې د حضور پاک سره ټوله زندګي تېره شوه او ډېر زیات په پې خفه کېده غار حرا ته چې به نبي علیه السلام کله لاړ او ورځې به یې تېرې کړلې نو د خدیجې رضی الله عنها به ورپسې ستوان خېجول اوبه به یې ورپسې وړلې دا نکاح هم د خدیجې رضی الله عنها سره وشوه دی د پیغمبرۍ نه مخکې د بیبي سره خپل معمولات دي بچي دي خپل تجارت کوي خپل کسب کوي عبادت هم کوي پیغمبرۍ نه مخکې عبادت هم کوي غار حرا ته ځي وکان یخلو بغار حرا فیتحنس فیه وفي روایت فیتحنف فیه غار حرا ته به ته او هلته به لګیا و عبادت پې کو څه عبادت پې کو څه به کول بعضې علما وایي چې د ابراهیم علیه السلام په مذهب د ابراهیم علیه السلام د دین بعضې نښې آثار وو د هغې مطابق لګیا د عبادت کوي او خشته خبره دا ده چې پیغمبر د نبوت نه مخکې ولی د خدای خو وي که نه هر چا له خدای نبوت پیغمبري نه ورکوي ولایت یې شته کشف ورته کېږي الهام ورته کېږي او لګیا د عبادت کوي د الله په ذات کې سوچ او فکر د الله ذکر د الله سوچ الله الله کول او خلوت او اعتکاف ځان له دا لګیا دی او خپل عبادت کوي او داسې ځای کې په غار حرا کې عبادت کوي په داسې ځای کې عبادت کوي چې هغه ځای ته ورسېدی نو تا ته به په خپله پته ولګي چې دا ځای بس الله جوړ کړی عبادت دپاره دی نیغ مخامخ د بیت الله شریف ښکاري دی معمولات زندګي ده د نبي علیه السلام خدیجه رضی الله عنها ورته دا نه وایي چې دا ته څه کوې اپوې وه چې دې سړي ته کمال میلاویږي ته به خدای پاک ډېر لوی برکات ورکوي پرېږده چې الله ته څومره تقرب او نزدېکت حاصل کړي ستوان به ورپسې خېجول اوبه به ورپسې خېجولې چې کله به لیټ شو نبي علیه السلام او د پیغمبر علیه السلام به ډېر زیات انتهایی خدمت پې کړو ډېر زیات خدمت یې کړی دی او نبي علیه السلام فرمایي چې په ښځو کې یو څو ښځې ډېرې بهترینې دي یو خدیجه زما خدمت یې کړی دی بله بیبي آسیا د فرعون ښځه ده د موسی علیه السلام تربیت یې کړی دی او د هغه خدمت یې کړی دی او بله حضرت مریم علیه السلام دی د حضرت عیسی علیه السلام تربیت او خدمت کړی دی دا درې ښځې بهترینې دي دا علماو د مولیانو د کور ښځې په دې وجه باندې د خدای په نزد غوره ښځې دي چې هغوی د چا خیال ساتي که جامې پاکوي او که ډوډۍ پخوي نو د مولا خدمت کوي مولا درس کوي پې ذکر پې کوي خلکو ته د دین خبرې کوي او د هغه خدمت کوي نو د نیک سړي خدمت چې څوک کوي او د نیکانو خلکو هغه جامې وینځي او دې باندې الله تعالی انسان له ډېر لوی اجر او برکت ورکوي دا د پیغمبر صاحب معمولات دي تجارت کوه خپل عبادت کوه د کونډو رونډو د یتیمانانو خیال ساته معاشره کې داسې جن چې په ټوله مکه کې په امین او په صادق مشهور دی په ټوله مکه مکرمه کې بیت الله شریف چې کله جوړېده خوږده واقعه ده ما بل ځای کړې ده هغه قصه راته نه کوم بیت الله شریف چې کله جوړېده او د حجر اسود ځای له بیت الله شریف راورسېد او حجر اسود پکې ږدي نو جګړه جوړه شو حجر اسود خو یو برکتي کاڼی دی چاویزه به ږدم او چاویزه به ږدم او چې څومره په مکه کې قومونه دي په مکه کې نو هغه قومونو والا مشران راغونډ شو چاویزه به ږدم چاویزه نو جګړه جوړه شو دې ته نوبت ورسېد چې یو بل ته قسمونه وخوړل او د هغې غټ قسم به دا و چې وینه به یې راوړه په هغې کې به یې لاس ګنده کړ وی لاس مې په وینه کې ډوب که په پیاله کې بس یعنې وینې ته مې ودانګل
دا کار به کوم ګنې وینې به تویوم. نو د قومونو مشر به راغی او په بیت الله مخکې به پیاله کې وینه کې لاس ګنده که ما لاس په وینه کې ګنده که ښه بلم لویه جګړه جوړه شو. آخره کې چا وایي چې د خدای نیک بختیانو داسې به وکړو جنګ مه کوئ. یو کس به ږدي ټول خو یې نشي کېښودی، ټول ولې قسمونه خورئ، خو داسې به وکړو چې سهار وختي د جومات ته څوک لومبې راغی هغه به اختیار ورکړو. فیصله خو هله د دوم فریقو منځ کې کېږي چې چاله اختیار ورکړي. بس وی ټیک ده اتفاق ته ګوره لومبې سهار جومات ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم راغی. چې څنګه راغی ګوره خلک څه وایي هغه چې کوم څوکیداران یې کېنولي وو که نه ټولو چغې کړې جاء الامین جاء الامین په دې نوم مشهور و. هغه امانتګر راغی هوښیار څومره و نبي علیه السلام په دنیا کې دومره هوښیار شخصیت څوک نه دی تېر شوی څومره هوښیار و. ټول سرداران یې راغونډ کړل وی ټولو قسم کړی دی وی یو وی بس اوس اختیار ستا دی چې پچې اوچتی وی په ټول اوچتم ټول بس څنګه کوټې کاڼو اوچتی د انسان د سر عمره کاڼو. نبی علیه السلام یو څادر راوړو څادر یې خور کړو او دا حجر اسود یې راواغېست په هغې کې یې کېښوده او سرداران ټول یې راوستل وی ټول د څادر پلونه ونیسي اوچتی کې د ټولو یې څپه کې وشوه اوچتی که او د دې سینې برابر څادر اوچت شو نو کاڼې حجر اسود راواغېست او په خپلو مبارکو لاسو په هغه ځای کې کېښود. برکت هم خدای نبي علیه السلام له ورکړ او ټول د قومونو منځ کې اتفاق هم پرې راغی. داسې یو انسان داسې یو شخصیت یو ځلنده ستورې. نو دا د حضور پاک د نبوت نه مخکې معمولات زندگی ده دې طریقه ده. سفرونه وکړل تجارت یې وکړه ګړې چیلې یې وڅرولې د خلکو خدمت یې وکړه خپلې بیبي سره ژوند تېر کړه د خپلو بچو خدمت یې وکړه ماشومان یې لوی کړل که نه خپل واړه ماشومان هغه یې لوی کړل خلکو سره تعلقات خو د الله عبادت یې کړی دی غار حرا ته تللی دی هلته یې خلوت کړی دی اعتکاف یې کړی دی بیبي سره داسې ژوند تېر کړه چې بیبي ته خپل ټوله زندگی قربان کړل او خپل مال یې ته قربان کړه او خپل کور یې ورته وقف کړه. نبي علیه السلام بیا د خپل پیدایشي کور نه د حضرت خدیجې رضی الله تعالی عنها کور ته رامنتقل شوی دی. مسلمان اوس هغه خو د نبوت نه مخکې خبره وه اوس لیکن مونږ که ورته ګورو نو مونږ مسلمانان چې ژوند تېرو نو مونږ له هم پکار دي چې مونږ د نبي علیه السلام د پیغمبرۍ او د اتباع او د نبی علیه السلام د امتیت دعوه کوو چې مونږ هم ښه ژوند تېر کړو که نه مونږ خو هغه ژوند تېرو چې ټول امت رانه په اور کې ولاړ دی. دروغ مونږ وایو دوکه مونږ کوو ټګي مونږ کوو سودا کې قسمونه بې ځایه مونږ خورو یتیم زمونږ د لاسه اور کې ولاړ دی کونډې ته زمانه تکلیف دی ګاونډي ته زمانه تکلیف دی تربور ته دستانه تکلیف دی او په لاره کې یو بل سره شر او شور د بل عزت ستا بدي شي د بل پیسه ستا بدي شي دا څنګه مسلماني ده. کنزل په مونږ کې شته غیبت په مونږ کې شته چغلي په مونږ کې شته مسلمان ته ضرر او دوکه مونږ رسو مسلمان په اور کې مونږ نه ولاړ بغض حسد په مونږ کې شته پردي غیبتونه هو که خدای پاک لږ چاله یو پوټۍ خر وده ورکړه و ټوله دنیا لګیا ده ورپسې په غیبتونو سر ده. خیر خیرات ته نه کې صدقې ته نه ورکې نفل ته نه کې نفلي دغه یو د روژې میاشت ته کتل دي چې د بله میاشت کې یو نفلي روژه ونه نیوله څنګه مسلماني ده. دوکې داکې مونږ نه کوو ټګي مونږ نه کوو د پټکي مونږ دشمنان یو د جومات مونږ دشمنان یو د ګیرې مونږ دشمنان یو پیغمبر پسې زمونږ خبرې دي نیکانو پسې زمونږ خبرې عالمان مونږ نه خلاصته شو تبلیغ والا زمونږ نه خلاصته شو دا څنګه ژوند دی. بس دا ژوند دی زمونږ چې بس پردي غیبتونه کوو دوکې کوو پیسه ګټه. اخر خدای قرآن کې خدا نه وایي اطیعوا الله و اطیعوا الرسول الله وایي زما تابعداري وکړه زما د پیغمبر تابعداري وکړه. نو موږ د پیغمبر قصې مورو د هغه تاریخ خبرو موږ څومره د پیغمبر په خبر عمل وکړو. یوازې دا ژوند خو نه دی که نه چې ما ګیره پرېښوده بس دا ما پټکیم په سر کړه او بس زه به لګیم او خپل تجارت به کوم او خدای یې نه هغه کار کوه خدای یې لږ یاد ساته د پیغمبر په تعلیماتو عمل وکړه دا د دنیا ژوند خو پاتې دی آخرت ته روان دی. ښه ژوند تېر کا داسې ژوند تېر کا چې د مرګ نه پس هم خلک صفت وکړي. الله دې موږ له د داسې ژوند تېرولو توفیق نصیب وګرځوي.